ناظرین، آج کی جو تقریب ہوئی ہے اس کے جو چیف آرگنائزر ہیں جاوید زمان، جو کہ یہاں پر برطانیہ میں ہوتے ہیں اور آپ کا تعلق قانون سے بھی ہے، تو ہمارے ساتھ موجود ہے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک۔ میں آپ کو شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ آئے ہمارے پروگرام میں اور اتنی کوریج دی ہم کو۔ آپ کو میں آپ کو خاص طور پہ مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ ماشاءاللہ بہت بڑی تعداد میں لوگ بھی آئے ہیں اور بہت ہی کامیاب آپ کا جو ہے پروگرام رہا ہے۔ تو یورو ایشیا ورلڈ نیوز جو ہمارا چینل ہے اور یہ سوشل میڈیا کے ذریعے پوری دنیا میں اس وقت جا رہا ہے، لوگ دیکھتے ہیں اس کو۔ تو آج کی تقریب کے حوالے سے کوئی ہمارے ناظرین کو پیغام دینا چاہیں گے؟ ہمارا تو جی دیکھیں، یہ ہر سال ہم مناتے ہیں باچا خان اور ولی خان کی برسی کے حوالے سے، اور اس میں یہاں کے لوگوں کو بھی یہ میسج دیتے ہیں کہ جی جو امن کی بات کریں اور جو ان کا پیغام تھا انسان دوستی کی بات کریں، پھر جو پاکستان میں حالات تھے اس سے اپنے دوستوں کو جو ہے وہ آگاہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جو نئی صورتحال بنتی ہے پاکستان سے، ہمارے دو بڑے معزز مہمان سردار حسین بابک صاحب، سینیٹر زاہد خان صاحب، وہ تشریف لائے تھے۔ انہوں نے بھی لوگوں کو وہاں کے گراؤنڈ ریئلٹی سے لوگوں کو آگاہ کیا۔ تو یہی کوشش ہوتی ہے کہ یہاں کے لوگوں کے جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو آگاہی دی جائے، ان کو جو ہے وہ ملک کے صحیح حالات بتائے جائیں اور ان کے ساتھ جو ہے وہ اپنے خیالات شیئر کیے جائیں۔ جاوید صاحب، آج جتنی پرسنالٹیز اس میں آئی ہیں پاکستان سے، آپ ہمارے ناظرین کو بتائیں گے کون کون سے لوگ آئے تھے؟ کیونکہ تقریب پشتوں میں چل رہی تھی، اس لیے میرے لیے کافی مشکل ہو رہا تھا سمجھنا۔ تو آپ ذرا اردو میں ان کے نام بتائیے گا جو پرسنالٹیز پاکستان سے تشریف لائی ہیں۔ ہمارے جو ہے وہ سب سے پہلے زاہد خان صاحب جو ہیں، یہ ہمارے مرکزی اسپوکس پرسن ہیں ANP کے اور سینیٹر بھی رہے ہیں۔ سردار حسین بابک صاحب ہیں جو ہمارے ایکس منسٹر بھی رہے ہیں ایجوکیشن کے، اور اس وقت ہمارے جو ہے وہ پارلیمنٹ میں ANP کے جو ہے نا لیڈر ہیں، پارٹی کے پارلیمانی لیڈر ہیں، وہ لائے تھے۔ اس کے علاوہ باقی جو ہمارے ڈاکٹرز ایسوسیشن کے دوست تھے، باقی ایسوسیشنز کے دوست تھے، وہ آئے تھے۔ پھر جو پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے لندن کے جو اور UK کی تنظیم تھی وہ آئی تھی۔ افغانستان کے جو دوست ہیں ہمارے وہ آئے تھے۔ باقی جو یہاں پر ہمارے دوست ہیں، فیض میلہ آپ نے دیکھا ہوگا، ان کے جو آرگنائزرز ہیں وہ آئے۔ پیپلز پارٹی کے جو ہے نا ہمارے ابرار میر صاحب اور باقی دوست آئے۔ تو کافی پارٹیوں کے بھی اور سارے لوگ آئے ہیں۔ میں آپ کے توسط سے سب کا شکریہ بھی ادا کرنا ہوں کہ وہ یہاں پر جو ہے وہ اتنے شارٹ نوٹس پہ ہمارے پاس آئے۔ لہذا مہربانی بکوشان بکویتو لا تروس سی ماغزه پو قرار ندی، لا تروس سی ماغزه پو قرار ندی، چاچی منک سر وحلی سر پو تنگ ده۔ نو ستاسو پور بدن یو جهان مننا پدی ہی لباندی چی بیا بام داسو گنڈے جوڑاو او زدہ خبری خبری پدی شہر ختموم وی سمغل نیم چی زخمونو تبجارم، سمغل نیم چی زخمونو تبجارم، زدردونا پرہرونو گران غارم، او چی پسمیشم نو پختونی مابغانم، زری زری بدل بدل نقوارم۔ آداب دی دغدی در ټولو ملګرو نه بخواست کوم چې دلته یو خو دا شپیلي او دا شیزونه لکه زمونږ په دې هغه کې مشران ناست دي، نو لږ به په دې باندې دغه کوو. بل دا ده چې د لاندې نه که نارې دغه کېږي یا څه کېږي، نو د سټیج نه به دا کوئ، تاسو به د هغې ریسپانس راکوئ، خو د لاندې نه کوشش وکړئ چونکې چې د هغه کم ملګري خبرې کوي نو د هغه هم هغه توجه دغه شي او هغه دغه خبرو هغه ربط یې مات شي. د ټولو ملګرو نه بخواست کوم چې د مشرانو زمونږ د دې پښتنو جرګې د کلچر د دې چې دی نو تاسو به چې دی دغه کوئ. اوس به زه زمونږ ډېر دروند ملګری خوشقسمتي ده زمونږ چې هغه هم د پاکستان نه تشریف راوړی دی او زمونږ د NP ډېر دروند ملګری دی اعجاز یوسفزی، چې هغو ته بخواست کوم چې هغو راشي او زمونږ سره خپل نظر شریک کړي. شروع کوم په نامه د خدای چې بخښونکی او مهربانه دی. د سټیج باندې ناست د ANP UK صدر جناب محفوظ جان صاحب، ښاغلی زاہد خان صاحب، سردار حسین بابک صاحب اور نور پیاوړي مشران چې په دې سټیج ناست دي او په دې تالار کې غیرتمند پښتانه چې د هغه د هر ګل سره تعلق لري، خو زمونږ مرام
او زمون نژاد یو دی او څنګه چې ویلی شو چې افغان او پښتون کې فرق نشته نو بیخي دغه خبره دا زمونږ یو لوی مرام دی او هغه مرام دپاره سټریټیجي وي او طریقې کار وي او په هغه باندې تاسو ټول پکار ده دی. زه په دې خوشحاله شم چې دلته په دې سټیج باندې وویلی شو چې موږ لا شریک مبارزه پکار ده، دلته کې شریک جلسې او خپل غونډې پکار دي که د هر یو ګوند سره یې، خو چې زمونږ مشترکه قدر وي نو هغه مشترکه قدر ته تلل پکار دي. باچا خان او ولی خان باندې یو مقاله ما لیکلې وه او د هغې عنوان و باچا خان د هغه ژوند او مبارزه د سمندر نه یو لاره، او هغه بیا غږ ریډیو چې کوم دی نو هغه نشر کړې وه او هغه په فیسبوک باندې اوس موجود ده. هغه غږ ریډیو زما په خپل اواز کې او په هغې کې مونږ د باچا خان د مبارزې مختلف اړخونو باندې خبرې کړې وې او هغې کې مونږ دا ویلو چې د باچا خان چې کوم جدوجهد دی هغه یو ډېر ساینټفک جدوجهد و. هغه دا ګڼل چې قومونه دا تاریخ ویر دی په هغه سپېڅلو پښتنو مشرانو چې اوس د خړو خاورو لاندې مېشته دي. ای خړې خاورې ستا جولۍ کې د وفا نښې دي، دا ستا په خېټه کې د ژوند د ارتقا نښې دي، دا ستا په حل کې د عظمت او د لوړتیا نښې دي، دا ستا په کومې کې د ګنجې بې بها نښې دي، تا په سینه کې رانغاړلي دي د رڼا بسري، ستا په تیارو کې راحصار دي د سبا بسري. اپنے مہمانوں سے خواہش کروں گا کہ اپنی تقریر میں تھوڑا سا حصہ اردو میں کیا جائے تاکہ وہ میڈیا کے لیے اور ہمارے باقی دوستوں کے لیے بھی جو ہمارے دوست آئے ہوئے ان کو بھی سمجھ آئے. پښتو به وموایي خیر دی، خو لکه دا میډیا چې ده نو هغې لپاره به لږ څه حصه په اردو کې وموایي، نورې خو خپلې خبرې په پښتو کې کوم. زه اوس د ANPU کې صدر جناب محفوظ جان صاحب تخواست کوم چې هغه راشي او د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. محترم زاہد خان لالا، ډیر ګران او محترم سردار حسین بابک صاحب، اعجاز یوسفزي صاحب، ډاکټر سالار صاحب چې زما د ماشوموالي د وختو سیاسي استادانو کې راځي دلته ناست دي، ما لپاره ډېر د افتخار خبره چې هغوی دلته ناست دي. نوروهاب سپان صاحب او د ستر خان شهید د لارې دلته استازی د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ مشر فلکنا صاحب او زموږ ټولو ملګرو، د ټول اول زه ستاسو د زړه له کومې شکریا ادا کوم چې تاسو دلته په دومره ګڼ تعداد کې تشریف راوړی دی. زه ستاسو د یو یو کس فردن شکریا ما دپاره ډېره ګرانه وي، خو چې څنګه د لندن صدر زموږ ووایي چې تاسو مونږ له قدر راکړه، الله تعالی دې ستا په قدر عزت وکړي. مونږ د څو ورځو نه دا پروگرام چلا وہ ہمیں سن رہے تھے. میں ان کو شکریہ ادا کرتا ہوں، میڈیا کے دوستوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ آئے، آپ کی بہت نوازش. ایک بات کلیئر کرنا چاہوں اور میں اردو میں کرنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ کہ محمود خان صاحب نے کہا کہ ہم افغانی ہیں. میں صرف یہ سوال پوچھتا ہوں کہ 1947 سے پہلے اب ہم افغان تھے، اس سے 5000 سال پہلے بھی افغان تھے، آج بھی ہم افغان ہیں، مگر ہم پاکستان کا شہری ہے، ہمیں اس پہ فخر ہے. ہم پاکستان کی آئین کی، پاکستان کے قانون کی، پاکستان کی پارلیمنٹ کی ہم عزت کرتے ہیں. ہمارے مشران، ہمارے لیڈر پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں، وہ پاکستان کی الیکشن کمیشن کے ساتھ رجسٹرڈ سیاسی پارٹیاں ہیں. ہماری سیاسی جدوجہد پاکستان کے اندر ہم اپنے پختونوں کے حقوق کے لیے ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ میں یہ کہتا چلوں کہ اس سب باتوں پر کہ ہم پاکستان کے شہری ہیں، ہم پاکستان کے آئین کو مانتے ہیں، ہم پاکستان کے قانون کو مانتے ہیں، ہم پاکستان توڑنا نہیں چاہتے، مگر اپنی افغانیت سے کسی طور دستبردار بھی نہیں ہوں گے. ہم افغان ہیں، ہم کو خدا نے افغان بنایا ہے. ہم کہا جاتا ہے کہ جناب آپ جو ہے نا آپ پاکستان توڑنا چاہتے ہو،
میں ایک بات کہتا ہوں, ہم پاگل ہیں کہ یہ جرمنی تو نہیں تھا کہ ایک گولی بھی نہیں چلی اور جرمنی 2-1 ہو گئے. یہ سوویت یونین کی نہیں تھی کہ ایک گولی بھی نہیں چلی, 14-15 ٹکڑے ہو گئے. ہم تو ایسے منطقے میں, ہم تو ٹائم بم پر بیٹھے ہوئے. ہمارے یہاں تو 40-45 سال کی وار سائیکی ہے, ہر گاؤں میں, ہر شہر میں, ہر گھر میں شہید ہیں, وہاں جنگی کاروبار ہے. ہمارے مشران جو محمود خان کہتے ہیں وہ غلط نہیں کہتے, ان کو سنا جائے, ان کو دیوار سے نہ لگایا جائے. اور ہم نے پھر نتائج بھی دیکھے بڑے بڑے لوگوں کو آپ نے دیوار سے, آپ نے مجھے کو بھی دیوار سے لگایا تھا, کیا بنا؟ ہم پاکستان توڑنے والے نہیں ہیں. یہ جو ابھی آپ کے وارن ٹرن پر آپ کے ساتھ جنگ میں شامل بشایا اور میونسپلٹی میں شہادتیں دی, یہ پاکستان کی بقاؤ سالمیت کے لیے تھی کہ پاکستان توڑنے والے کے لیے. آپ کے نر شہباز شریف نے تو کڑے ہو کر کہا, شرم نہیں آتی لوگوں کو, انہوں نے کہا کہ طالبان اور ہمارا ایجنڈا ہے کہ پنجاب میں کارروائی نہ کرو. کہا کہ نہیں کہا؟ میڈیا کو سم بکمن, اس کو رپورٹ نہیں کرتا. جناب یہ جنگ ہم نے اون کی تو آپ کا جذبات میں جھنڈا لہرایا گیا. یہ جنگ ہم نے اون کی تو دہشت گردی کو شکست دی. یہ جنگ ہم نے اون کی تو ہمیں افتخار حسین نے اپنا اکلوتا بیٹا شہید کیا تو آپ نے پاکستان میں جنگ لہرایا اور آپ نے دہشت گردوں کے خلاف جنگ جیتی. میں اور بات نہیں کرنا چاہتا, بزرے بڑی خبری میں چکوں میں وہ خلق جو مشران بڑے معزز دیئے بتاؤ صاحب پاکستان پر سیاست, پر بین الاقوامی سیاست, پر سی پیک واننے, پر دیٹول خبر کئی زدہ خبر لگیں وہ خورکوم خودوں رویم چھ انشاءاللہ دل دا پیوتیا کی دباچا خندہ کاروان مروانی کدا چاس زڑقیوں کو بدی تیوز کر کے بے خان دیو بلا بجاڑی من تبگوری من مروانی. وہی کزالن میں جب غصہ کشو تیرشوا تورے سمرت سے تیرشوا لافا کشوا او کوس نروی نو بگونا دیخ پل بریکری چھ زمان اگمہ سڑا نشوا سرشوا. پختونخوا اسمبلی میں کہ وہ آئیں, اور میں ان کا بہت زیادہ مشکور ہوں, شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنے بہت ہی قیمتی ٹائم سے ٹائم نکالا. ہم نے ان سے درخواست کی اور وہ یہاں پر تشریف لائیں, اور آپ سب لوگوں سے بھی درخواست کروں گا کہ بہت ہی متوجہ ہو کر, کیونکہ ان کو بلایا اس وجہ سے کہ ہم ان سے کچھ سیکھ سکیں. ان کی جو ایکسپیرینسز ہیں وہ ہمارے ساتھ شیئر کریں گے, جو وہاں پر گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں وہ آپ کو بتائیں. نو زوس ډیر مشکوریم ډیر په دغه باندې ستاسو د لاسونو په پړقا کې زه خواست کوم سردار حسین بابک صاحب ته چې هغه سټیج ته راشي او زموږ سره خپل نظر شریک کړي. ډېر مننه. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ددی مجلس صدر صاحب, اسٹیج ناس دا عوامی نیشنل پارٹی یو کے صدر محفوظ جان صاحب, دلتا مجلس کے ناس خوش غالباً چپا سے عوامی نیشنل پارٹی مرکزی ترجمان زاہد خان صاحب, دا پختونخوا ملی عوامی پارٹی اور دا افغانستان دے اوگون مشر, دلتا ناس تو مجلس کی ډیرو زیاتو ګرانو د لر او بر پښتنو افغانانو د میډیا ملګرو, ټولو نه اول خو د عوامي نیشنل پارټۍ یو کې چیپټر د ټول تنظیم د ټولو مشرانو د ټولو کارکنانو او د ادارانو ډیره زیاته شکریه ادا کوم, ډیره زیاته مننه کوم چې تاسو نن دلته د فخر افغان باچا خان او د راهبر تحریک خان عبدالولی خان د تلین په حواله باندې مجلس جوړ کړی دی. موږ لا بلنه هم راکړې ده, بیا موږ لا دا موقع هم راکړې ده چې تاسو هم واورو, موږ هم خپل نظر چې دی هغه تاسو سره شریک کړو. اور میرے خیال میں یہاں پہ میڈیا کی جو ہمارے ساتھی ہیں وہ بیٹھے ہیں, لیکن میں کوشش کروں گا کہ ایسی پشتو بولو جو اردو سے ذرا قریب ہو, تو آپ لوگ خبریں بھی بنائیں اور ہمارا کام بھی چلے. بہت شکریہ جی. خدایشته چې موږ خو په داسې وختونو کې غواړو دا چې د اجاز خان په شان او دا ټول مشران او ملګري راپاسي او څنګه چې دلته د دې خبرې اظهار وشو, او ضرورت هم د دې خبرې دا دی چې په داسې مجلسونو کې
چې دا کم مشکلات او کم مسلې موږ ته مخامخ دي یا موږ ورسره مخامخ یو چې هغې دپاره داسې تګلاره چې د هغې پخوالی مو شي چې په شریکه توګه باندې په هغه لار روان شو. او دا ډېره لویه المیه ده چې پښتنو باچا خان نه پېژنده، پښتنو ولي خان نه پېژنده. د دې لپاره څوک ګناهګار؟ ظاهره خبره ده دا ذمواري په موږ او تاسو هم ده. د پښتنو د قلم په خاوندانو هم دا ذمهداري ده چې دا دومره لوی تاریخ چې پروت دی، دا دومره لوی تحریک چې پروت دی، د دې نه پښتانه ولې باخبره نه شو؟ د دې نه پښتانه ولې خبر نه شو؟ آیا دا د هغه استازو ذمهداري نه وه؟ آیا دا د هغه استادانو ذمهداري نه وه؟ آیا دا د هغه نظر د خاوندانو ذمهداري نه وه؟ دا د ټولو خلکو ذمهداري ده. په داسې موقع باندې چې باچا خان یادو، ولی خان یادو، ضرور به د خپل هغه عزم پخوالی کوو چې ځان ته د باچا خان سپایان وایو، ځان ته د ولی خان بابا سپایان وایو. یا به دا خبره نه یېرو چې د باچا خان او د ولی خان په قدم باندې به قدم ږدو. او دا ده چې موږ انسانان یو، که موږ یو بل له شاخوتونه ورکوو، که موږ یو بل له پیغورونه ورکوو، نو دا به نه یېرو چې پښتانه یو. په دې کې هېڅ شک نشته چې په داسې وخت کې چې پښتانه د ډېرو سختو حالاتو نه د ډېر وخت نه تېرېږي. دلته ذکر وشو نن هم چې موږ پروګرام له شاهد خان صاحب او موږ هلته ناستو، خبر راغی چې شعیب خان په خپله حجره کې ناست و او دهشتګردو پې حمله وکړه. آیا موږ ټول پښتانه چې د دنیا په ګوټ ګوټ کې پاتې کېږو، آیا دا احساس موږ کې پیدا شوی دی چې دا پښتانه د کومو حالاتو نه تېرېږي؟ نو زموږ او ستاسو د ټولو څه ذمهداري ده؟ ظاهره خبره ده نن چې د خپل وطن خبره کوو، نن چې د خپل ولس خبره کوو، نن چې د خپل قام خبره کوو، نن چې په خپل وطن کې د ترقۍ خبره کوو، د خوشحالۍ خبره کوو، د مینې خبره کوو، د ورورولۍ خبره کوو، د سوکالۍ خبره کوو، د امن خبره کوو، بیا به ضرور دا خبره کوو چې زموږ او ستاسو هم څه ذمهداري ده. دا هغه ورځ ده چې نن دا ورځ تاسو مانځئ، باید چې موږ په زړه کې یو وارې بیا د خپل هغه سوګند پخوالی وکړو چې د باچا خان او د ولی خان په قدم باندې به قدم ږدو او د پښتنو هغه لوی مرام ته به انشاءالله ځان رسوو، کم مرام چې دلته پروت دی. باچا خان څوک و؟ باچا خان خو د عمل و. د پښتنو په وطن کې باچا خان د امن دپاره، د تعلیم دپاره، د شعور دپاره، د مینې دپاره، د خوشحالۍ دپاره، د ترقۍ دپاره. باچا خان په عملي توګه باندې یو ډېر لوی مثال. دلته ایجاز خان مختصر د تعلیم خبره وکړه. د نن نه 100 کاله مخکې، څه د پاسه 100 کاله مخکې چې باچا خان ته کله دا خبره محسوسه شوه چې د پښتنو په خاوره، د پښتنو په وطن باندې تعلیم کمی دی، باچا خان د پښتنو جرګو ته تللی، باچا خان د پښتنو حجرو ته تللی او خلک په دې خبره کانیکا او قایله کاوه چې تعلیم چې دی دا کالی، تعلیم رڼا ده، تعلیم جامه ده. او دا خبرې باچا خان په عملي توګه د پښتنو په هر کلي کې کړي. او تاسو وکتل چې د آزادو مدرسو په نامه باندې باچا خان چې کوم آغاز د تعلیم وکړو. راځئ چې نن موږ او تاسو سوچ وکړو چې د نن نه سره پاس 100 کاله مخکې چې نن دا سوچ پکار دی چې په تیارو کې به د انسان ژوند څنګه وي. باچا خان وایي تعلیم رڼا ده. هغه چا ته چې په چا کې د تعلیم کمی و، بغیر د لباس نه، یعنې بغیر د جامې نه به د انسان وجود څنګه لګي. باچا خان قوم ته دا خبره ثابتوله چې تعلیم لباس دی، کالی دی. باچا خان ریاستی یا حکومتي اختیار ته انتظار نو کړی. په رضاکارانه توګه باندې باچا خان د پښتنو په وطن کې قدم پورته کړو، لارې واخیسته، سفر یې روان کړ، سکولونه یې کولاو کړ. او دا عظیم مقصد چې دا ډېر لوی مقصد، دا ډېر لوی مجاهده وه. باچا خان چې دا سفر روان کړو د پښتنو په وطن کې چې کله د پښتنو
بچو دشمنانو ته دا پته ولګي چې دا خو به پښتنو په وطن کې رڼا راشي، دا خو به تعلیم راځي. نو د باچا خان خلاف پراپیګنډه شروع کړه، سبق د مدرسې وایي، د پاره د پیسې وایي، جنت کې به ځای نه وي، په دوزخ کې به وګړي. او دا رد عمل، دا پراپیګنډه، دا د پښتنو د کلو په کوڅو کې به ماشومانو د سندرو په توګه وي. دا څومره لوی سازش و. آیا تپوس پکار دی چې په هغه وخت کې چې باچا خان دا پهل وکړو، پښتنو باچا خان سره مرسته وکړه؟ په کوم شکل چې مرسته پکار وه؟ نه. ډېره عجیبه خبره دا ده، لویه المیه دا ده چې دا نن موږ او تاسو ناست یو، چې د نن نه 100 کاله مخکې کو باچا خان د خپلو خدایي خدمتګارو په مرسته د پښتنو په کوڅو کې رڼا راوسته، د تعلیم د لارې تیارې لرې کولې. نو نن که موږ سوچ وکړو چې چا د باچا خان خلاف دا پراپیګنډه کوله چې سبق د مدرسې وایي، نن هم هغه سوچ موجود دی، خو طریقې واردات یې بدل دی. دا تاسو وګورئ چې د پښتنو په دې وطن کې که پښتونخوا ده، که قبایلي سیمه ده، که افغانستان دی، د پښتنو خاوره څومره سکولونه روان شو په زرګونو. یعنې نن پښتنو له دا سوچ پکار دی چې نن هم د پښتنو په وطن د تیارو خورولو لپاره هغه نظر چې دی، هغه سوچ چې دی، هغه مایند سیټ چې دی، هغه موجود دی، خو طریقې واردات بدل دی. موږ زه به دې نه بیا راغلم چې موږ په خپل حکومت کې څه کړي، خو دا تاسو وکتل چې دا په خیبر پښتونخوا کې دا په هایر ایجوکیشن کې به څومره لوی ډراپ آوټ و. یعنې په هایر ایجوکیشن کې ستا ریشو چې هغه ډېره زیاته کم وه، ډېره ضعیفه وه. موږ یکمشت دوره اکسیسیبیلیټي ورکړه ځوانانو ته، دوره ادارې موږ کولاو کړئ چې نن د الله فضل چې هغه ډراپ آوټ ته ډېره حده پورې یا ختم شو او یا کم شو، هغه ریشو سیوا شو. باچا خان د پښتنو حجرې چې جاري کولې، باچا خان خو د عثمان زوی د یو ډېر لوی خان زوی و. د دې خبرې خو ضرورت نه و چې باچا خان د پښتنو حجرې سره جاري کولې. باچا خان چې د پښتنو حجرې جاري کولې، دا پیغام یې پښتنو له ورکاو چې دا جرګې، دا حجرې وداني، دا آبادي، چې د دې یو خپل وقت وي، د دې یو خپل اهمیت وي، او د دې خپل منفرد حیثیت وي. باچا خان هغه قوم له د عدم تشدد درس ورکاو، او هغه قوم له د صبر درس ورکاو، علم ورکاو، چې په کوم قوم کې به بچي پیدا کېده، ماشومان چې به پیدا کېدو، د هغې د خوشحالۍ اظهار چې دی هغه به فایل کېده. دا ډېره لویه خبره ده. باچا خان خو خلکو ته وایي چې څوک په مخ یو څپېړه درکړي بله ورته ونیسه. راځئ چې نن موږ تاسو په خپل په دې روان ژوند کې وګورو چې آیا موږ تاسو یو بل څومره برداشت کوو، موږ تاسو یو بل څومره تسلیموو، موږ تاسو یو بل ته څومره احترام ورکوو، موږ تاسو یو بل ته څومره لار پرېږدو، موږ تاسو یو بل ته څومره اوږه کوزو. باچا خان د نن نه 100 کاله مخکې دا کار کوه. دا نن چې اجاز خان دا خبره کوي چې اولنی د سردریاب لوی مرکز چې جوړ شو، او په هغه وخت کې 1 لاکو خلکو تربیه غسته، دا سوچ دا د وطن سوچ و، دا سوچ دا د کام سوچ و، دا سوچ دا د مینې سوچ و، دا سوچ د ورورولۍ سوچ و، دا سوچ د خواخوږۍ سوچ و، او دا سوچ د امن او د سولې سوچ و. ګرانو مشرانو او ګرانو ملګرو، باچا خان حقیقت دا دی چې ریاستونو د نصاب نه وباسو، خو دا خو وخت او حالات نن ملګرتیا کوي. نن که بعضې خلکو ارادتاً باچا خان او دغه خدایي خدمتګاري د نصاب نه ایستې وه، نو وخت او حالات داسې رالو چې د هغې درسي کتاب ضرورت پاتې نه شو. نن ضرورت د دې خبرې دا دی چې آیا موږ باچا خان پېژندل غواړو؟ نو که موږ یې پېژندل غواړو، نو هغه ریاستي قطغنونه
زمونږ او ستاسو مخه نشي نیسلی، ای زمونږ لارې نشي نیسلی. ذرایع دومره سیوا شوې، دا د کمیونیکیشن موډز دومره سیوا شو چې نن هغه تنګ نظره سوچونه باچا خان او د باچا خان د ولس ترمنځ فاصلې نشي جوړولی. که په ولي خان خبره کوو، د جمهوریت یو ډېره لویه نښه وه، ډېرې سختۍ یې تېرې کړي دي، جیلونه یې تېر کړي دي، د اپوزیشن لیډر پاتې شوی دی، یو ډېر لوی ملک په آئین ورکولو کې یو ډېر لوی کردار پاتې شوی دی. او ډېره عجیبه خبره ده، ډېره عجیبه خبره ده، یعنې د متحده هندوستان د آزادۍ جنګ چې چا په خپلو سرونو کړی دی، چا چې په خپلو جایدادونو کړی دی، چا چې په خپلو ځوانو کړی دی، چا چې په خپلو قربانو کړی دی، په هغه وطن کې نن په هغه خلکو باندې تهمتونه لګي چې دا غدار دي، او چا د چا پلار او نیکه چې د انګریزانو بوټان پالش کړي دي، چې د انګریزانو نه مربي اخیستي دي، د انګریز یعنې په خپل وطن کې د انګریز جاسوسي کړې ده. نن هغه خلک یا خو ډېر لوی محب وطن دی او یا په هغه وطن کې د حب الوطنۍ سرټیفیکېټونه ورکوي. دا ډېره لویه عالمیه ده او دا ډېره عجیبه راته محمود خان خبره وشوه. د دې خبرې اړه د وضاحت ضرورت نشته. ولي خان دا خبره په خپل تقریر کې ډېره کوي چې وایي مشرف ناست و، قاضي صاحب د الله پاک وبخښي هغه ناست و، اسفندیار خان وایي چې د مشرف صاحب ما ته متوجه شي چې دا قاضي صاحب وایي چې دا اسفندیار خان وایي چې زه افغان یم. اسفندیار خان وایي ما ورته وایي چې ته دې قاضي صاحب نه تپوس وکړه چې دی په خپل شجره نسب کې دا د محکمه مات په کاغذونو کې هلته چې لیکي دی وایي چې زه افغان یم. اسفندیار خان بیا مخکې وایي چې فرق دا دی چې دا قاضي صاحب سټیج ته ودرېږي دی وایي چې زه مسلمان یم، خو زه خو پښتون یم، په کاغذ کې افغان لیکم نه چې په سټیج ودرېږم هم زه دا خبره کوم چې زه افغان یم. فرق دا دا د شک خبره نه ده، دا نه د شر خبره ده او دا نه د شک خبره ده. کوم خلک که په تاریخ نه خبر باید چې هغه په تاریخ خبر کړي. دا نن د پاکستان ټیکهداران راپاڅېدلي دي او بالکل دا زما ورور خبره وکړه چې دا په صوبایي اسمبلا کې تحریک التوا پیښ شوی. انشاءالله موږ پښتانه یو، موږ د باچا خان او د ولي خان د هغه مدرسې او د هغه قافلې سپایان یو انشاءالله چې دوا کوو. دا خو محمود خان دی چې د پښتنو مشر دی چې یو غیر پښتون هم د پښتو خبره کوي انشاءالله که ولاړې د ټول ناول به پې عوامي نیشنل پارټي ولاړه انشاءالله که خیري دا باور مې او هغه خلک چې نن د پاکستان ټیکهداران جوړ شوي دا پاکستان خو هغوی مات کړي. تاسو به اکثر د اسفندیار خان د ولي خان دا خبره اورېدلي چې دا کوم خلک په موږ د غدارۍ الزام لګوي، چې دا کوم خلک په موږ د غدارۍ شک کوي، آیا دا خلک ثابتولی شي چې ولي خان په خپله په تقریرونو کې دا خبره کړې چې موږ کله څو وارې په دې پاکستان کې دننه مسلح جدوجہد کړی دی؟ یو اختلاف رائے وا د هندوستان د تقسیم نه مخکې یو اختلاف رائے وا چې کله پاکستان جوړ شوی د باچا خان تقریرونه موجود دي او د ولي خان تقریرونه موجود دي او دا حقیقت دا جغرافیې نشي بدلولی. پښتون افغان دی، پښتون افغان و، پښتون افغان دی او پښتون به افغان وي. دا تاریخ دی، دا په کټه ده. خټې څوک نشي بدلولی. پښتنو ډېر لوی تاوان وکړ. موږ نن هم چې په یو نوم او په بل نوم او په بل نوم تقسیم یو دا تاوان دی. دا ذمه داري د چا جوړېږي؟ نن که زه او زما مشر دلته ناسته زاهد خان صاحب موږ د عوامي نیشنل پارټۍ وکالت کوو، باید چې زموږ په دې خبره کې دومره وزن ني، خلک ورسره اختلاف نه لري، خو دا کار خو موږ په پښتنو پرېږدو. زه ډېر لرې نه ځم. دا د تېرو 10 کالو دا دهشتګردي چې ده تاسو ټول پښتانه یې.
چې د دې تیر سیوا نه شو د دې لسو کالو خبره کوي دا 2 کالو خبره کوي چې په دې دوره لوی دهشتګردۍ کې چې ډېر لوی پښتنو تاوان وکړ مالی تاوان یې وکړ جاني تاوان وکړ او دلته ذکر مو شو چې د پښتنو د وطن د یو کلي یوه دیره داسې نه ده چې هلته د دې دهشتګردۍ شهیدان نه دي پراته آیا راځئ چې نن دا دې ځای کې مجلس کې ناست خلک یو چې دا د پاکستان په ټولو مذهبي او سیاسي ګوندونو باندې نظر وغورځوو چې د دې دهشتګردۍ مخې ته د ټول نه سیوا تاوان چې دا چا کړی دی راځئ چې دا فیصله موږ تاسو ته کوو دا کار ډېر ګران کار و دا اوس چې زموږ حکومت وکړه به موږ دا خبره کوله چې موږ به په تقریرونو کې د ولي خان حواله ورکوله کہ من بدا خبر کو کہ دہشت گردانوں نے مذہب سے نہ وہاں پہ جا کے ایک بڑا دھماکہ کروں گا اور وہ دھماکہ آج میرے خیال میں ہو گیا. دیکھیں ساری دنیا میں ترکی کی عوام کو میرے خیال میں بڑی پذیرائی مل رہی ہے اور ترکی کی عوام کی ان کاوشوں کا جنہوں نے وہ تختہ الٹنے کی سازش ناکام بنا دی, ساری دنیا سے اپریسیشن مل رہا ہے. اور ہمارے جو عمران خان صاحب ہیں وہ پاکستان میں جا کے کہتے ہیں کہ اگر یہاں پہ خدا نخواستہ فوج آ رہا ہے تو وہاں پہ لوگ ہار پہنائیں گے. یہ اب بھی انتظار میں ہے اور میرے خیال میں اس کو ابھی لوگوں کو جاننا چاہیے, بلکہ لوگوں کو پہچاننا چاہیے کہ یہ سہاروں کے بنیاد پہ سیاست کرنے والوں کا دور ختم ہو گیا ہے. سہاروں کی بنیاد پہ سیاست کرنے والوں کا دور وہ جو ہے وہ ختم ہونا چاہیے. اب یہ کیا بات ہوئی؟ پاکستان میں آج تک جتنی بھی مشکلات اور جتنی بھی مسائل ہیں وہاں پہ عوام کی حکمرانی کا نہ ہونا ہے. ماضی میں اکثریتی جو حکومتیں آئی ہیں وہ اپنا دورانیہ پورا نہیں کر سکے, جن کی وجہ سے آج بھی مشکلات ہیں. لہذا ان چیزوں سے ابھی نکلنا چاہیے. یعنی جمہوریت میں حکمرانی کا جو حق ہے وہ صرف عوام کے پاس ہونا چاہیے. کروڑوں عوام جس کو ووٹ دینا چاہیے ان کو ووٹ دینا چاہیے. اور مجھے امید ہے انشاءاللہ کہ عمران خان صاحب نے ایک ایسے وقت میں کہ ترکی کی اس اقدام پہ فوج کے اس اقدام پہ ساری دنیا نے برا بنا ہے اور عوام کو اور قوم کی کاوشوں کو سراہا ہے, عمران خان نے ایسے وقت پہ یہ بات کہی ہے. بری طرح پاکستان کے عوام جو ہے وہ اسی سوچ کو اور عمران خان صاحب کی اس حرکت کو مسترد کریں گے انشاءاللہ. دوسروں کے کرپشن کے الزامات لگانے والے ذرا قوم کو یہ بھی بتائیں کہ یہ ہوائی جہاز کدھر سے آ رہے ہیں. دوسروں کی پگڑیاں اچھالنے والے اگر اتنے آزاد ہیں, کرپشن کے اتنے خلاف ہیں, احتساب کے اتنے حق میں ہیں, تو میں ان کو بتاتا ہوں کہ ان کی حکومت کا پہلا جو چیف سیکرٹری یہاں پہ ہمارے اجاز خان بیٹے ہیں, وہ جب جا رہا تھا تو انہوں نے صوبائی حکومت کے خلاف چارج شیٹ جمع کرائی. احتساب کمیشن کی چیئرمین نے ان کے الزامات لگائے. ان کے اپنا وزیر جو ہے جو ابھی جیل میں ہے, انہوں نے ان کے الزامات لگائے. یہ خیبر ریچ کا واقعہ آیا, یہ پیڑوں کا واقعہ آیا, معدنیات کا واقعہ آیا. اور اس سے بڑھ کے ذرا میں یہ بتاؤں کہ جو بلین ٹری سونامی ہے, آپ لوگ حیران ہوں گے کہ 2015 اور 16 کے بجٹ میں 2015 اور 16 کے بجٹ میں یہ عمران خان صاحب جو ساری دنیا میں جا رہے ہیں کہ وہ 1 ارب درخت لگا رہے ہیں. آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ بجٹ میں صرف 10 روپیہ رکھا گیا تھا, 10 روپیز 10 پاکستانی روپیز 10 allocated for the brilliant tree tsunami project. اور اسی سال میں ریلیز کتنا ہوا 3 ارب 70 کروڑ, 3 ارب 70 کروڑ ریلیز ہوا. بابا یہ کرپشن کے بڑے بڑے واقعات, یہ ہمیں ایزی لوڈ کے تانے دینے والی ہیوی لوڈ پہ اتر آئے ہیں. ہیوی لوڈ پہ انشاءاللہ سب کو ساری دنیا کو پتہ چل جائے گا انشاءاللہ. یہ واحد حکومت ہے کہ جب لوگ حکومت کرتے چلے جاتے ہیں تو ان کے خلاف کرپشن کے کیسز آ جاتے ہیں. یہ واحد حکومت ہے کہ ان کے ہوتے ہوئے
اور انشاءاللہ اتنے بڑے بڑے کرپشن کے کیسز معدنیات کو لوٹا جا رہا ہے. ٹورزم کے ساتھ ایک معلوم جواب کی زمین جو کتنے 100 ایکڑ زمین ہے پاکستان کے اقتصادی ادارے, اور یہ خود کیا کہہ رہے ہیں, کل میں ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا عمران خان صاحب کہہ رہے تھے ان نیب کو اپنی ذمہ داری پوری کرنی چاہیے. اسحاق ڈار کو کیوں کلین چٹ دیا گیا؟ بابا میں ان کو یاد دلاتا ہوں کہ اس کی اپنی حکومت میں ایک پارٹی کا سربراہ جنہوں نے ان کے مہران بینک اسکینڈل کے واقعے سے تو بچہ واقف ہے, یہ کیوں اس کے خلاف نہیں بول رہا؟ میں اسی کو کیوں کلین چٹ دیا ہے؟ یعنی خود یہ وہی والا مزاج ہے اردو جو ہمارے بولنے والے بھائی ہیں کہ چور مچائے شور, میڈیا ہائپ کریٹ کیا ہے اس نے, فلان کو پکڑیں گے فلان. بابا ہم بادشاہ خان کے سپاہی ہیں, عوام نیشنل پارٹی میں الزام لگانے والے میدان میں آئے, ہم کھڑے ہیں. یعنی اپنوں کی نظروں میں گرانے والے, یعنی ایک ایسا تاثر ہمارے خلاف دیا کہ ہم نے کرپشن کیا, ہم نے یہ کیا, ہم نے وہ کیا. بابا آؤ میدان میں نکال, سارے کیسے نکال, ہم کھڑے ہیں. یہ صرف اسی وجہ سے کہ خدا نخواستہ عوام کی نظروں میں عوامی نیشنل پارٹی کو یہ لوگ گرا دیں گے. بہرحال اردو میں جگہ پڑی تھی, یہاں پہ لوگ بیٹھے تھے, ضرور آخر کے ټول مشرانو ټول عہدیدارانو ډېره زیاته مننه کوم, ډېره زیاته شکریه ادا کوم. او په دې تمه تاسو دلته مسافر یې, تاسو دلته پاتې کېږئ, تاسو په خپله د دې خبرې اندازه باید چې شته چې ستاسو خبره کې ډېر زیات وزن دی, ځکه چې موږ هلته پاتې کېږو, زموږ لپاره تاسو ډېر لوی احترام لرئ. د هغې وجه ده تاسو د خپل وطن سفیران دي, تاسو دلته سفارت کوئ, ستاسو په خبره کې ډېر زیات وزن دی. ستاسو نه په دې تمه چې انشاءالله خپلو کورنیو سره, خپلو رشته دارو سره به تاسو به رابطې کوئ که ښې انشاءالله کښې, او د پښتنو د یووالي, د پښتنو د اتفاق لپاره به خپل کوم کردارونه چې دي دا به ادا کوئ. ډېر زیاته مهرباني. ایک تو عمران میر صاحب ہمارے پیپلز پارٹی کے دوست وہ آئے تھے, ہماری تو خواہش تھی کہ وہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ اپنے اظہار کریں, لیکن اب تھوڑا سا پروٹوکول کے خلاف ہو جائے گا. ایک جو عادل شاہ زیب ہمارے دوست ہیں BBC سے, وہ بھی آئے ہیں, میں ان کو جو ہے بڑی ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ آئے ہیں. اور آج کے اس محفل کے جیسے کہ آپ نے سنا, ایک بری خبر ہمیں ملی کہ ہمارے سابق MP ثوابی سے شعیب خان جو ہے ان کو اپنے حجرے میں دہشت گردوں نے شہید کر دیا. تو اس کے حوالے سے ہم اس اجتماع, اس جلسے کے توسط سے قرارداد پیش کرتے ہیں کہ ہم پاکستان کی ریاست سے, پاکستان کی حکومت سے یہ پرزور ڈیمانڈ بھی کرتے ہیں, احتجاج بھی کرتے ہیں کہ اس دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ہے اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں, اور جو شعیب خان کے جو قاتل ہیں ان کو بھی کیفر کردار تک پہنچائیں. یہ نہیں ہو کہ جس طرح پہلے ہوتا آ رہا ہے کہ ایک میڈیا لائن چلتی ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ بات ادھر ہی رہ جاتی ہے. تو اس کے لیے میں آپ سب لوگوں سے درخواست کروں گا کہ آپ اپنے ہاتھ کھڑے کر کے اس قرارداد کو منظور کریں. ANP کے مرکزی ترجمان بھی ہیں, سینیٹر بھی رہ چکے ہیں, اور ان سے درخواست کروں گا کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. ستاسو ټول مرګرو نو خواست چې خپل ځای ځای باندې کېنئ, مشر په خپلې خبرې کوي, او څنګه چې هغو زموږ یو مرکزي ترجمان هم دي, سینیټر هم پاتې شوي دي, نو هغو په سی پیک باندې او په دې کمیټې کې پاتې شوي دي, د هغو نظر باندې ځان پوه کړو. زه په ډېر درناوي باندې درخواست کوم ظاهر خان لاله ته چې هغه راشي او خپل خیالات اظهار کړي. شروع کوم په نامه د خدای چې ډېر پوهونکی مهربانه دی. زموږ قومي سرپرست
یو کې مشر او زما هغه ډېر ملګري چې ما په دې کې ولیدل، د خوشحالۍ خبره ده زما لپاره چې اګي افغان ولسي جرګه په کوم ناسته ده، د پښتونخوا ملي عوامي پارټي مشران او ملګري به هم ناست دي، او دا د باچا خان بابا خوب و، دا د هغه خواهش و، دا د ولي خان بابا خواهش و چې پښتانه خو یو کړي. خو د بدقسمتۍ نه لا هغه حد ته موږ نه یو رسېدلي. زموږ د ډېرو ملګرو چې څنګه موږ ټول افغانیان یو، خو چونکې د کلي نه هغه طرف ته موږ افغاني وایو، د پښتانه یو شان، خو فرق پکې موږ صرف دومره کړی دی. د کلي نه اخوا زموږ ملګرو چې کومه خبره وکړه نو زموږ درد، زموږ تکلیف او زموږ خوشحالي دا یو ده، دا جدا کېدی نه شي، دا بېلېدی نه شي. او دا خو په هغه ټایم کې باچا خان بابا را پاڅېدلي چې تیارې دا نن خدای کړی ماشومانو سره ده، هلکانو سره، ماشومان نه دي هلکان دي سره د موبایل سره دي. نو دا چې موږ کومه خبره کوو دا به زموږ نه مخکې چې باوجود موږ نه مخکې په سوشل میډیا رسېدلي. هغه ټایم کې سوشل میډیا نه هېڅ میډیا نه وه، او هغه به پیاده په ټانګه کې په ریل کې سفر کړی، خو پښتنو ته ځان رسولی او پښتنو ته دا پیغام ورکړی چې په جنګ او په جدل موږ ګټه نه شو کولی، موږ به عدم تشدد باندې کوو. نن تاسو وګورئ پرون په ترکیه کې خلک راپاڅېده، قوم دې ته وایي خلک راپاڅېده او د ټینګونو مخې ته څملاسته. هغه کوم خلک چې راپاڅېدلي وو هغې سره ټوپک او کارتوس او ټینک ورسره نه و، توپ ورسره نه و، خو د هغې مخې ته پرېواته او خپل هغه جمهوري حق یې بچ کړو. آیا موږ پښتانه ډېر جوړه شوي یو؟ آیا موږ د موږ د مشرانو د ترکي تاریخ وګورئ، تاسو خپل تاریخ وګورئ، تاسو د خپلو مشرانو د سل کاله د باچا خان بابا، دا د ولي خان بابا، دا تاریخ روان دی، خو پښتانه یو نه شو. او دا ټیک وایي چې بیا په اخر کې په اردو باندې لږ خبره کوم په دې محمود خان صاحب باندې باندې محمود خان صاحب ګناه کمه کړله، هغه تاریخ کښلی دی. د پښتنو تاریخ دا نه دی چې په کومه قبیله کې سخته په کومه قبیله راغله جنګ په منځ کې شوي، دا قبیله پاڅېدل او تلې ده د بلې قبیلې سره ناسته ده، هغې ورله پناه ورکړې. او کوم خیر کړي دا خبره خو ټینګان وکړه که نه، هغه جابر ضیاءالحق نازو ولي خان په 1980 کې یعنې 1980 کې دا خبره هغه کړې وه چې دا مهاجر مه وایئ دې ته، تاسو د دې پښتنو توهین کوئ. دا خفه دي، بې کوره شوي دي، دا زموږ وروڼه دي. په هغه وخت کې چې بعد کې دا خبره کول د روس ایجنټي وه، د هندوستان ایجنټي وه، او موږ مشران ټول ایجنټان پاتې شوي، بل کسب هم کړی دی. خو پښتانو راته د هغې نه زیات ایجنټان دي، یا نور پرېږده، زه به د بل چا نه څه ګیله وکړم. نن دې ټیک وایي چې نن پښتنو زیات محمود خان صاحب ته ګنجري کړي دي، هغه کومه ګناه کړله؟ د پښتنو خبره د تاریخي خبره یې کړله. د ما ملګري د قانوني دارین قانون وایي دې نشته، دا تاریخي خبره ده چې دا د پښتنو خاوره ده. په کوم پښتون باندې سخت راځي هغه بل پښتون بل کلي ته ځي. اوس موږ ځو که نه ځو؟ د یو کلي نه چې په یو کې دښمني جوړه شي، یو کلي نه کډه واخلو بل کلي ته ځو که نه ځو؟ نو هغه بل کلي والا موږ راشړي، یا هغه موږ د مهاجر وایي، یا هغه موږ د غداران وایي. د بدقسمتۍ نه زمونږ په صوبه کې د هغه رنجیت سنګ حکمراني ده. جلندر هم او جلندر عمران خان هم د خان پسې لګېدلی دی. دې ته یې وګورو چې هلکه دا د کوم طرفه خان راغی، ته ورځه او تا ته ورته وخا، نن هم پسې ته ورپسې یې، او هغه په تا په ټنډه هم نه لګوي. د هغه یو خواهش دی د پاکستان وزیر اعظمي، هغه د هغې لپاره
ځان هم خرڅوي دا ملک هم خرڅوي خو چا وزیر اعظم راشي بس تبدیلي راولي په دې باندې خو بابک صاحب په تفصیل خبره وکړه چې دا کوم تبدیلي هغه راولي دا غوږونه چې سره روان دي نو ته ورته حیران شې چې په هغه ځای کې چې په خپله ورته خلک یې وایي زه یو واقعي اعلانوم نن هم د عوامي نیشنل پارټۍ سابقه صوبایي ممبر زموږ شهید کړ زما د ملګرو تعداد هلک ووایي نمن 900 خلک د ننه پورې شهیدان شو 900 څه لپاره ما ته دا ووایي نن زموږ سره کرسۍ خو نشته که نه چې خلک راته وایي دوی د کرسۍ لپاره همدې به راته وایي دا د امریکې جنګ کوي بلکې تا ټیک ویل چا ولې وایي دا د هندوستاني جنټان دي بیا دا د روسي جنټان دي ورسې د امریکې جنټان دي مونږ وایي ګولي خان بابا هم چې راول اسپندیار خان چې بهي موږ د پښتنو جنټان دي دې کې راته که څوک ګداران وي هم ورته قبوله او که څوک رامانې ګدارې الزام لګي هم ورته قبوله زمونږ د پښتنو حق یا د پښتون په خاوره کې دا کومه وینه بهیږي بابک صاحب سره لږ معذورت سره د 10 کالو ده د 15 کالو د پښتون خاوره باندې د پښتون وینه بهیږي د افغان وار په افغانستان کې جنګ جوړ شو چا یې مخالفت کړی ما ته دا ووایي ولي خان او باچا خان یې کړی نه چې دې خاوره باندې دا اور مه لګوئ دا نه ایسارېږي زموږ دا خرڅ ملا چې نن یې ولهم 10 کروڑ روپۍ ورکړې دې لپاره ورته ورکړې چې زما په جلسه زما په جلوس به تا اټیک نه کړي نو زه چې راتلم هغه هغې نه مخکې په هغې بیان ورکړو نو واپس جواب ورکړو چې دا زاهد خان او پرویز را سټل کو چې دا د امریکې ژبه استعمالوي نو د امریکې نه خو دا ډالر اخیستو په افغانستان کې جنګ کوه چې اوس په افغانستان کې د هغې د ډالر راوړې بند کړم اوس د پاکستان د اسټبلشمنټ نه داخلي ډالرو په افغانستان کې جنګ کول غواړي نن موږ هغه طرف ته لاړو زه تاسو خبر کوم نو ما ملګرو د سیتې خبره وکړه تاسو هغه د پښتو متل دی ښځې ته خاوند ته وایي چې ما د نلکۍ جوړه کړه هغه زه ستا راپورته کټ کوم ته د نلکۍ غم ولي ستاسو ماته دا وایي چې په دا تاریخ کې چې تورخم کله نه دی بند شوی نن په میاشت کې 3 ځله بندېږي که نه بندېږي واګه خو بنده نه شوه ولې چې په واګې کې پنجابی دې طرف ته پنجابی هغه طرف ته د هغې نقصان هغه ته دی د دې نقصان پښتون ته دی پښتون ته او چې 3 ځلې بنده کړه او هغه ورځ یو جرنل لګو ما سره خبره کوله ما ته وچی یہ تو بہت معذور کے ساتھ ان کے بعد میں تقریر کروں گا وہ جنرل میرے ساتھ تھا شروع میں کہہ رہا ہے کہ یہ افغانی تو بڑی بےحی سے ان کے اوپر تو ہم نے اتنے ترس کھائی ہم نے ان کی مدد کی لیکن وہ ہمارے خلاف ہو جاتے ادھر سماؤ جو جنرل سے وہ دا افغانستان یوټیوب کې کړی چاله دام کاري د دې تنظیموالې ولې هغه څه وکړې هغه په دې نه پوهېږي چې دا افغانستان یو sovereign او independent state نه مني او د عوامي نیشنل پارټۍ دا ضد دی دا جګړه ده چې تاسو افغانستان خپل sovereign state ومنئ د هغې څه د برابرۍ په بنیاد خبرې وکړئ تقسیم فاسم دی لیکن کمی که منو گنی منو شتا خدا کے مطلب دا نشو چې ته د پښتون مینه جدا کړې د پښتون دا یو اول حق ما ورته وایي چې بلې د هغې خپل یو سوچ دی هغې نه منې کړه هغه وایي ما چې ته دا LOC چې نه منې د کشمیره ته دا نه منې دا پرونۍ ذاکره ده زما هغه وایي چې بلې چې کومه معاهده زموږ سره برټش انډیا یو کوم معاهده کړې وه هغه ختمه شوې ده هغه هم د زبردستۍ وه د زور وه د جبر وه خو موږ منولي وه هغوی چې ختمه شوې ده نورو سره هغه نه مني دی چې څنګه په زور مني پھر چې یہ تو آپ لوگ غداری کر رہے حقیقت چې دی موږ ته وایي چې قوم ته کوم حقیقت دی نو ته غدار یې چې رښتیا وایې ته غدار یې او بدقسمتۍ نه په موږ کې خدا زموږ خرڅ شوي خلک ډېر زیات زه تاسو یو بله واقعه ښیم موږ را روان یو چترال ته تللو صندوق میلې ته چیف منسټر صاحب زموږ حیدر ابوطي صاحب و موږ کوشو په چترال کې
وی چې روټۍ خورو بیا به روانېږو سم چې مونږ هلیکاپټر لینډینګ وکړو لږ ساعت پس په لورۍ باندې موسم خراب شو هغې ګام وکړو چې راوش نه شو تللی ټلیفون راغی آی جي پېښور ته ټلیفون وکړو چې په هنګو کې مونږ یو داسې سړی ونیو چې هغه د بیت الله مسعود رایټ هینډ دی څه چل وکړو نو لږه شېبه پس ورته د پیریانو ټلیفون راغی او ورته وایي چې ګورې دا خاص سړی دی دا پښتنو خاص دی دا لږ واورئ وایي چې دا خاص بیت الله سړی دی او دا ګورې چې پرې نه دی نه خلاص نه شي حیدر خان وایي چې دې وایي بس ټیک شو سړی ګیر شو په دویمه ورځ نه پیریانو مې وویل بیت الله مسعود اعلان وکړو کوم خیال کړی موږ به پېښور کې په چیف منسټر هاوس کې ناست هغه اعلان وکړو چې 3 خبرې دي زما سړی پرېږدئ د MMA په شان حکومت کوئ ښه په ارام خپل ژوند تېر کړئ خو زموږ په کار کې به کار نه لرئ یا دویمه خبره دا ده چې حکومت پرېږدئ او یا درېیمه خبره دا ده چې بیا جنګ ته تیار شي نو چې پیریانو سړی یو ما خو ویوړو نو اوس موږ ته خو بله مسله راغله نو موږ کېناستو وسپیار خان میټینګ راوغوښتو دا یو خبره د زه واضح کوم کړی چې پارټي پالیسي د هغه ځین راځي دلته څوک د پارټي پالیسي نه شي تاسو زموږ ذهني تنظیم یې د مرکزي پارټۍ د دې ځای نه خپل ملګرو ته وایي ما په سره تاسو چې څنګه زموږ هلته د وکیلانو تنظیمونه دي زموږ ډاکټرانو تنظیمونه دي داسې تاسو زموږ ذهني تنظیمونه یې پالیسي تاسو نه شئ جوړولی پالیسي به د هغه ځای نه راځي نو سپندیاره خانم وایي چې څه وکړو موږ ټول ملګري کېناستو بشیر بلوچ دی خو بخیزا ټولو خپل خپل رایې ورکړو خبره دې ته جوړ شو چې که حکومت بریدونو دا ډېره بزدلي ده دا بېغیرتي ده د پښتون د شان سره نه ښکاري د باچا خان بابا د ولي خان بابا په قبر کې به خلک په هغه پسې کنځلې شروع کړي نو دا نه پرېږدو ښه دویمه دا ده چې د دوی دا سم دي ولې چې دوی زموږ هغه زموږ او د دوی جنګ څنګه اجازه زموږ او د جنګ په څه دی دې د پښتون بچی بوځي تیارو ته ولې چې ته په کار دا ده چې داسې بچی وي چې هغه شعور نه وي هغه دا سوشل میډیا استعمالولی نه شي هغه د ټلیفون او هغه په خپل کار کوي چې هغه د سوسایټ جکټ تاسو وروايي دی ورته هغه ټوپک په لاس ورکړي او زه وایم چې نه د دنیا نه قوت روان دی دنیا روانه ده د دې سره مقابله کې زما بچی چې تعلیم هم هغه نه حاصل کړی ته د دنیا مقابله نشي کولی په دغه یو جنګ باندې زموږ تعلیم کوي زموږ دا فیصله وکړه ډېر خلک ونی شي د امریکې نو موږ دا فیصله وکړه چې موږ جنګ ته تیار یو جنګ کوو او نن زموږ شعیب خان شهید شو په صحابه دا د هغه ورځې فیصله ده چې کومه موږ کړې وه په 2008 کې نن 2016 دی موږ بیا هم نه مات کېږو څه وجه ده سپندیار خان صدایي دغه جي والا حمید میر پروګرام نه په دا سوال وکړو چې بھائی اوس ستاسو حکومت نشته اوس خو د امریکې جنګ تاسو نه کوئ بین ته دا د امریکې جنګ دی دا اوس چې جنګ روان دی نو تاسو کې جلا جنګ دی نو هغه ټیم دا نه کوي نو ولې چې تاسو اوس ولې وایي کېږي په دې وجه چې دا کرایدار دی او د مالک دی هغه کرایدار نه وایي عمران خان خو کرایدار دی نن دا هغه سبا واپس لا شي به جلندر ته لا شي ما په دې وجه چې د کور مالک ځای ما کرایدار نه یم هغه وجه د کور د مالک مې نه ختم کړی زه خپل هغه مقصدونه نشم ماچولی چې د کوم دپاره زه لګیا یم او د بدمرغۍ نه نن افغانستان سره زمونږ د پښتونخوا د حصې چې هغه په قبایلو کې دی او که هغه مونږ دی وپایو پاکسوال شروع شوی د دنیا ټول ایجنسیان یې لګیا دي او دغه ایجنسیان یې هر ایجنسي خپل خپل کار کوي چې په هغې کې زموږ خپل شي د خپله مې سزا د نورو بله ده
نو تاسو دغه سپې خبرې له دله راتلم چې سپې خو به هله سپې کوې چې که دا لارې سنټرلیشیا ته په افغانستان کې رېدې شوې نو چې ته افغانستان ته وایې چې هغه ما جنت الوته چې 3 ورځې په دې باندې دغه بند کوي باډر دې وایي دولت نیولی شي نو چې د هغوی دا سوچ دی نو د افغانانو ورته ډېر بغیر ته ښکاري دی خو وکاته چې دغه ته خوا دي نه ولې چې ملا عمر باندې دوی هغه څه ونه ونه چې دوی کېنولی نور پرېږده په ګلبدین هغه څه ونه ونه چې دوی کېنولی برابري هغه څه ونه ونه چې دوی کېنولی نو دوی به په اشرف غني ومني او په عبدالله عبدالله ومني خو بدقسمتي ده موږ په پاکستان کې دا چغه وو چې افغانیانو د چا ظلم او جبر نه دی منولی د چا غلامي قبوله کړې نه ده خو بیا دا بدبخته لګیا دي دوی یې غلامان جوړوي زموږ دپاره مشکلات څه دي د عوامي شل پارټۍ لپاره او سره د هغه ګوندونو لپاره چې د پښتنو سیاست کوي چې موږ پښتانه یو نه یو موږ پښتانه په خپله په یو بل پسې کنځلي کوو بلا غلط دی ته نه ګورو چې هلکه دا ګټ او تاوان زموږ یو دی د هغوی به بل ټیک شو د محمود خان صاحب خپل څوک یا به خپل سیاست کوي زه به خپل سیاست کوم خو ګټه به چاته راوړي پښتون کور ته به راځي که د پنجابي هغو تاله نه راځي که د سندي هغو تاله نه راځي که د بلوچي هغو تاله نه راځي که دا خبره په پښتنو په ذهن کې نه پرېوځي څه وکړو نو نن د سیفیک مسله دې حد ته رسېدل ده چې افغانستان هندوستان او ایران معاهده وکړه او دا به بیا اوس دې ته په اردو کې خبره کوم خو دا د افغان امبیسډر چې راغی چې 15 ورځې کله تورخم بند کړی و نو هغه راغی هغه د زموږ د چیف سره میلاو شو هغه کلاوې په څلور ورځې پس نو هغه خفه و نو موږ دې تپوس مې ولي وایي خفه به دی ما چې د پښتنو د خاورې نه سپېک ویل چې بدن درکړه خو خبره چې کوم غوښتل چې موږ پښتانه به ترقۍ خوشحالۍ ته لاړ شو د کلي نه دی خوا د کلي نه خوا خبره لاړه په کوم طرف لاړه په چاربهار به راځي په افغانستان کې چې کله دنده کېږي نو زمونږ ازبک او تاجک زموږ وروڼه دي خو په هغې به کې خو د پښتون کوم ایریا کې نه پاتې نن د پاکستان د سیفیک د دې باوجود چې هغې په ایسټر باندې لګیا دي یعنې دوی وایي چې دا د هندوستان نو ته خو هندوستان ته دې نه پیدا ورکړې که فرض کړه تا پیدا نه ورکولی خو تا به دا ویسټ جوړ کړی وی که نه او دا ایسټ او ویسټ پکې دې نه مخکې نه و په 2013 کې دا ایسټ نه ویسټ بس دغه یوه لار وه چې هغه ورته دې ویسټ وایي دا چې موږ په کومېډۍ کې کېناستو د حکومت راغی نو موږ ته پته ولګېږي چې شی بدل بیا به موږ جنګ شروع کړو نن هم موږ په دې جنګ ولاړ یو که څوک راځي دلته کې وایي نو ما له په هغه دغه څه د صرف یو سوال دا کوم چې ته ما له په عمران جنګ کې نه ما چې پرې بېګرته یاد ورته وګوره هغه د پنجاب وزیر اعظمي غواړي پرویز خټک غریب خو هغه ته به همیشه لپاره تاسو ټول پښتانه او ښه جوړ کړي خلک چې هغه ته به وزارت ډېر په چکرو مکرو کې میلاوي دا وزیر اعلیتوب میلاو شوی دی ونې چې خپل وزیر اعلیتوب خرابوي چې هغه جنګ کوي نو خبره دا غلطه کوي دا هغه کوي چې د پښتنو کم قوت او طاقت ته هغه تقسیم ورکړي خدا دا چې د باچا خان ولي خان بابا او بیا د سنجار خان دا و چې د باچا خان بابا یو سپاین ژوندی وي چاپدار همدغه شی نشي کولی انشاءالله موږ ولاړ یو مقابله کوو او هېڅ چا ته حق نه ورکوو چې د پښتنو حق به ضرور وي بدقسمتي دا ده چې پښتانه دې نه خبر نه چې 15 ترمیم کې موږ څه اخیستي دي د پښتونخوا نوم اخیستل وایي دا خو یې ماتوي حالانکې محمود خان صاحب یا پښتون چې دا پاکستان دا هندوستان جنګ مات کړی او مات کړی او بیا دې نه پس ورته زموږ مشرانو چې وایي چې دا باقي مانده چې پاکستان تاسو پاتې کړی دا مه ماتوئ ما دې کوم چې پاکستان نن بنګلادیش دا جوړ کړی دې جوړ کړی دی که نفتا جوړ کړی د پښتون لیډر جوړ کړی د سندي لیډر جوړ کړی دې پنجابي لیډر جوړ کړی نن یې بیا دغه طرف ته روانه کړې ده زما په اوس کې خو نن ده چې دی بچم کوم او زما په اوس کې نن ده چې دی ما دا دواړه خبرې زما په اوس کې نشته نو ته به وایې چې داسې حالات جوړ شو چې دا محمد خان صاحب چې خبره وکړي نو پاکستان مات شي یعنې دا د تعجب خبره ده
او خاص کر زموږ د پښتنو دپاره د افسوس خبره ده چې هغه په ټویټر ناست دی کنځلې دی په سوشل میډیا باندې کنځلې کوي. نو زما د افغانستان موږ افغانان ټول یو، خو د کلي نه دی خوا د کلي نه خوا قبایل هغې نه پرېږدي. تاسو ته خیال کړی یعنې د توپ ګولۍ چې د جاز نه راپرېوځي هم زما د قبایل په کور راپرېوځي، د هغه بچې مري، د هغه مور هغه یتیمېږي، زما خوب کونډه کېږي، او چې تعلیم یې راولي هم یې په دغه کور راولي. څونه ملکانان د قبایلو موږ دوی شهیدان کړل، څونه ګوري نن تاسو وشئ په بیرلي کې په 11 دوکانو کې نه دوکان چې نه دوکان خښته شته، سړی یې پرېږده ټوله دې ورونو وړله دا سترګې شمېرواله چې هغې هم دې وړله. دا د پښتنو حل دی. او چې راغله نو بېدلې ورته په پېښور کې ولګولې چې د قبایلو یا د هغې ورته د مهاجرو انټري چې دا دلته کې د آی ډي پي انټري چې دا په پېښور کې بین ده. چا واز کړو؟ عوامي سرپاټۍ ما ته په خپله د نوخات د کیم نه یو افغاني ټلیفون وکړو په چاڼاو، وایي چې صاحب موږ دپاره خبره وکړئ، وایي موږ د پیسې کې پرېږدي موږ به لاړ شو د خپل ملتاق، وایي په پندم کې پتانه دي ماولات کې د شپې پیسې رانوالي سار هم رافېدي. عمران خان وایي ما پلار چې پښتونخوا کې سیکولر ساز کړ. نو ما ته تاسو دا وایي ستاسو نه تپوس کوم، ما ته نن یو ملګري خبره وکړي دلته کې زموږ سره کوم افغانان موږ افغانان ټول یو، خو چې هغه کلي هغه اوسېږي هغه موږ ته ډېر په بد نظر دی پاکستان ته ګوري، ما ټیک به ګوري. دا هغه حق دی، حق یې په دې دی چې کور دې وله وران کړو، جومات دې وله وران کړو، هسپتال دې وله وران کړو، مدرسه دې وله وران کړو، سکول دې وله وران کړو، کالج دې وله وران کړو. او هغه چې د هندوستان خواهی او هندوستان یې وله جوړوي ورته ویل هغه چې هندوستان یې ماله جوړوي ته راله بم رالېږي په بم یې راله ماتې. ما ته دا وایه به ستا دوست جوړېږي که ستا دښمن جوړېږي. دا تباهي ده، دا د پاکستان تباهي ده، دا د خاورې تباهي ده، دا د دغه خطې تباهي ده چې دې حد ته راورسوي د افغانیان. نو ما ته دا ووایه که زما ډېر هم ورور دی، زه خو دلته اوسېږم که خامخا به وایي چېرې ده ما دپاره کومه توره کړې. نو زه هغې ته صرف که دې کې ناستې ملګري یا مشران وي نو هغې ته یو سوال دا کوم چې مونږ محکوم یو، مونږ د دومره توقع مه کوو چې څومره څه کولی شو بس دا کوو. لا په اوس کې چې خلک کوي چې دا اوس کې څه دي دا دله کوو. او چېرته باچا خان بابا نن په جلال آباد کې حاضر دی، نن موږ د په پاکستان کې غداران یو. د باچا خان بابا جلال آباد کې د روزې په وجه موږ ته پاکستانیان نه ننوځي، خو موږ د دې پروا نه کوو. هغه اسفندیار خان چې خبره وکړه وایي کسی کا باپ بھی میں نواز شریف سے استعفا نہیں دے سکتے. عمران خان پارټۍ او ډېر دا زموږ دو چینل والا یو کس به وکړي دا وکړو چې دا غداران دي به خو سپریم کورټ پابندي په نیب لګولو دې ولې بیا په کار کې نیب پابندي ولګوي. ما د ټلیفون وکړو وایي نه د پلار هغه سرټیفیکېټ ورته وکړو نو ستا په کار دی او چې سم دا سزا دې کوي نو ټیک هغه خبره کوو چې هغه د پښتنو باغ آج وہ بات میں تو اردو میں آپ لوگوں نے انتظار کیا. آج وہ بات واضح ہوئی کہ جو اسفندیار خان کیوں کہتے رہے کہ کسی کا باپ نہیں دے سکتے. باپ کون ہوتا ہے؟ عمران خان کے باپ تو نہیں ہے نا کہ اس نے استعفا لینا تھا. جو ہمارے سسٹم میں شروع تھے جو کل دھرتی میں ہوا، لیکن عوام کی طاقت کو دیکھو عمران خان میں پھر بھی صبر نہیں ہوا. بابک صاحب نے آپ کو بتا دیا وہ اس خواہشات کے مطابق وہ زیادہ بڑھنا چاہتے ہیں. حضرت پختو مثال ہے کوئی مالا پھر پکالی کے خریدوں کے رسوئی، وہ پشتو کا ایک مثال ہے. وہ کہتے ہیں کہ مجھے دودھ چاہیے، گدی کا ہو یا کتی کا ہو. اس لیے عمران خان کو ضرورت بھی چاہیے، اس کی اور کسی سے کوئی غرض نہیں ہے.
اور پنجاب کو وہ دوسرے صوبوں کے مقابلے میں لا کے کھڑا کر رہے کہ ابھی جو 18ویں ترمیم تھا اس کے بعد یہ آپس کے تنازعات جو تھے وہ تھوڑا کم ہو چکے تھے. فیڈریشن پہ چھوٹے صوبوں کو یقین ہو گیا تھا کہ یہ ابھی ہمارے حق دے دیں گے. لیکن اگر یہ صورتحال رہی, کیونکہ 18 امendment کو کوئی ماننے کو تیار نہیں ہے, پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ خلاف ہے. کس چیز کا؟ 18 امendment کا. کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان میں بھی جس طرح ترکی کا تھا کہ صدارت نظام نافذ ہو, آئین کا خاتمہ ہو, جو کہ کسی صورت میں عوام نیشنل پارٹی یا وہ ڈیموکریٹک پارٹیز. ہمیں نواز شریف سے لوگ, میرے ساتھی کہہ رہے تھے کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ نواز شریف کو سپورٹ, یار ہم اس کو نہیں کر رہے. وہ تو جتنا پختونوں کا دشمن اتنا اور تو کوئی ہے نہیں. لیکن جمہوریت میں میرے یہ میڈیا میرا آواز تو لے کے جا سکتے ہیں, یہ سوشل میڈیا میرا آواز تو لے کے جا سکتا ہے, میں اپنے بات تو کر سکتا ہوں, عوام تو سن سکتے ہیں. لیکن ڈکٹیٹروں نے کیا کیا اس ملک کے ساتھ؟ ضیاء الحق نے اپنی اقتدار کو توڑنے کے لیے امریکہ کو کندہ دیا. افغان وار, یہ کولڈ وار کی لڑائی تھی, روس اور امریکہ کی لڑائی تھی. اس کے بعد مشرف نے یوں اٹھا لیا, پھر ہمیں اس آگ میں دھکیل دیا. آج اس آگ میں خون جل رہا ہے. اس سارا خطہ جل رہا ہے کہ نہیں جل رہا ہے؟ 30 لاکھ 25 سے 30 لاکھ تک افغانی, چاہے بارڈر کی اس لائن سے ہو, بارڈر کی اس لائن سے ہو, شہید ہو چکے ہیں. لیکن پھر بھی ان قوتوں کو ترس نہیں آتے کہ پختونوں کے اس خون کے اور بہنے بہرام کر دے اور بڑھ کر دے. اور اس میں ہمارا ایک ہاتھ ہے, ہمارا ہاتھ ہے اس میں. ہم ابھی بھی کوشش کرتے ہیں, ان کو سمجھاتے ہیں کہ افغانستان آپ کا دشمن نہیں ہے, وہ تو میرا بھائی ہے. آپ کے ساتھ کب افغانستان میں کوئی زیادتی کی, 71 کی لڑائی میں یا آپ کے 65 کی لڑائی میں, لیکن آپ نے وہاں کی لڑائی لے کر میرے گھر میں لے کے آیا ہے. آپ نے ادھر جا کے کشمیر لینا ہے لے لیں, دینا ہے دے دے, لیکن کم سے کم میرے خطے میں یا میرے سرزمین پہ تو لڑائی نہ لڑے. اب ایک بدقسمتی ہے پختونوں کی کہ وہ ایک ایسے خطے میں واقع ہے کہ اس میں اللہ نے بہت کچھ دیا. ایک وہ ان پہ نظر دنیا کی, اور ایک وہ کہ یہ اگر ایجوکیٹڈ ہوئے, تعلیم یافتہ ہوئے, دنیا کے ساتھ برابری کی بنیاد پہ آ گئے, تو 500 سال حکومتیں پہلے بھی کی ہندوستان پہ 1000 سال اور میں کر لے گئے. اب وہ بدقسمتی ہے ہماری. لیکن ابھی ہمارے اس بزرگوں کو تو میں سمجھتا نہیں ہوں. میں اس دن سن رہا تھا, میں نام بھی لیتا ہوں, حسن نثار, وہ ہمیں گالی دے رہا تھا ہمارے بزرگوں کو. وہ کہتا کیا ہے, وہ کہتے تھے کہ یہ شیخ سوری, بھائی آپ نے تو اپنے میزائل پہ تو سوری کا نام رکھا ہوا ہے, آپ نے عبداللہ صاحب کی, آپ نے غوری کی, نام تو میزائل پہ ہمارے بھی کیا گالی ہمیں دیتے کہ یہ تو چور تھے, ڈاکو تھے, لٹیرے کے آئے ہوئے تھے. بھائی وہ ہندوستان اگر مجھے کہتے تو خیر ہے, تو آپ کس کے پیچھے میں کہتے ہیں؟ آپ کو جب ہندو مار رہے تھے تو مجھے بلا رہے تھے, میں آپ کو چھڑانے کے لیے ادھر آتا رہا. اور اگر ہم نہ آتے, ہمارے بزرگ نہ آتے, تو شاید ولی خان بابا سے کہیں گے, اس نے پوچھا, وہ جماعت اسلامی کا تھا, میں کیا سمجھ یا تو پھر انہوں نے کہا خان صاحب آپ کو بھی, اس نے کوئی آیات پڑھا, تو نے کہا آپ کو بھی آیات ہے. انہوں نے کہا کہ دعا کرو اگر ہم نہ ہوتے ہمارے بزرگ میں تو آج آپ کے لیے بہت ساری کھڑا ہو. اب مجھے یہ بتا دے, وہ ہمیں گالی دے رہے, ایک ہمارے نام بھی استعمال کر رہے ہو. بابا آپ میں اگر کوئی ہیرو ہوتا تو اس کا نام ہے کابری سکھ کا, تو آپ رکھ نہیں سکتے. ہم کیا کریں؟ اب آپ قدرت نے نہیں کیا تو میرا کیا, ہمارا کیا قصور ہے یار, ہمیں کیوں گالی دے رہے؟ لیکن اس کا نام وہ نہیں دے رہے نا. میں تو یہ کہہ رہا ہوں, دے دینا اس لیڈر کا نام اپنا, لگا لیں, ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے.
ہر ایک قوم کا اپنا ہیروز ہوتے ہیں، ہمارے اپنے ہیروز ہیں، ان کے اپنے ہیرو ہوگا، لیکن اگر وہ نہیں مانتے تو اس میں ہمارا قصور نہیں۔ میں اس سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت پاکستان میں ہماری جمہوریت کو اتنا ضرورت ہے جتنا آپ کی ترجمے کا، اور کمزور ہے اس وقت آپ کے پاکستان کی جمہوری حکومت کمزور ہے۔ میں کچھ دن پہلے میں نواز شریف سے ملا تھا، میں بات ڈیٹیل نہیں کرنا چاہتا ہوں، لیکن بدقسمتی ہے کہ ہماری جمہوری ادارے بہت کمزور ہیں۔ ہم آپس میں سیاستدان لڑتے ہیں، ایک سیاستدان جا کے کہیں سودا کر دیتا ہے، آ کے ڈیموکریسی کا لباس بستر بول دے کر دیتے ہیں۔ آج عمران خان وہ کردار ادا کر رہے ہیں۔ میں آج اگر اس کی تقریر آپ نے سنی ہوگی، آپ بالکل میرے سے اتفاق کر لو گے، لیکن ہماری بدقسمتی ہے، ہمارے میڈیا پنجاب میں کھڑے ہو کے یہ کہتے ہیں میں نے اپنے لوکل باڈی کا ایسے نظام لایا، ایسے نظام کے پاکستان میں واقعی ویسے تو ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن یہ پوچھتے نہیں ہیں۔ ادھر کسی کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، بیچاروں کے پاس کوئی نہیں ہے۔ لوگوں نے اونٹ لیا، لوگ جا کے ان کو گالیاں دے رہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم کیا دیں، جو حکومت ہمیں کچھ دے نہیں رہے۔ باقی جو کرپشن ہے اس پہ تو آپ سے اس نے بات کی، میں یہ سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں بھی یہ اگر کوئی کہہ دے کہ کوئی مٹھائی تقسیم کرے گا، مٹھائی تقسیم نہیں کرے گا، وہ نواز شریف کے لیے نہیں نکلیں گے۔ یہ ابھی ترکی میں جب تبصرے میں سن رہا ہو تو اس صدر کے اردوان کے لیے نہیں نکلے گا، اس میں سیکولر لوگ تھے، اس کے مذہبی لوگ بھی تھے، سب لوگ تھے، اس نے جمہوریت کو بچایا اور کہتے ہیں جمہوریت، حالانکہ اس نے سوشل میڈیا پہ جس کا وہ سہارا لیا تھا اس نے پابندی لگائی۔ تو یہ اب وہ زمانہ گزر چکا ہے، لیکن میں آخر میں پھر ایک بات کہ ہم کو دونوں کو اپنے حقوق کے لیے کھڑا ہونا پڑے گا، اکٹھا ہونا پڑے گا۔ جمہوریت اس وقت خطرے میں ہے، لیکن اس لیے عوامی نیشنل پارٹی پرزور آواز سے اپنی بات کرتی ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ اگر اس ملک کے اندر اس دفعہ یہ آئین دیا تو پھر اس پاکستان کو نہ آئین مل سکتا ہے، نہ آئین بن سکتا ہے، اور پھر اگر پاکستان ٹوٹے گا تو یہ کوئی گناہ نہیں۔ اس کا خبردار کرتے ہیں کہ اس دفعہ کے آئین کو آپ نے یا پارلیمنٹ کو یا جمہوریت کو بے سر گول کر دیا تو یہ پاکستان مشکل سے گزرے گا، اس کا رہنا یا نہ رہنا اللہ کرے۔ لیکن ہمیں تو کوئی نظر نہیں آتی ہے کہ بلوچستان کے صورتحال آپ دیکھ رہے ہو، سندھ کے صورتحال آپ دیکھ رہے ہو، پختونخوا کا صورتحال آپ دیکھ رہے ہو، آپ کا کسی بھی ہمسائے کے ساتھ، ایران کے ساتھ آپ کی دشمنی ہے۔ ایران کے صدر آتا ہے، آپ نے بندے کو پکڑا، ایران کے صدر کو تحفہ دیتے ہوئے کہ میں نے آپ کی سرزمین سے میں نے اپنے ایک ہمسائے ملک کی ایجنسی کا بندہ پکڑا جو میرے خلاف ہے۔ اب وہ کیا میسج آپ نے اس کو دے دیا؟ پھر ہم لوگ تو کہتے ہیں کہ جو ایران ہمارے ہمسائے ممالک میں برادر ملک ہے، برادر ملک کے ساتھ کوئی یہ کرتا ہے۔ افغانستان کے ساتھ، ہندوستان کے ساتھ تو آپ کی دشمنی ہے، اس پہ تو ہم بات نہیں کرتے۔ افغانستان کے ساتھ جو صدیوں میں ہمارا رشتہ، ہمارا خون، ہمارا ہر ایک چیز ہے، کبھی بھی افغانستان کی سرزمین آپ کے خلاف استعمال نہیں ہوا ہے۔ آج آپ اس کو اتنا دشمن بنا رہے ہو، اس کو اتنا مار رہے ہو، آپ اس کے پیچھے اتنے پڑے ہوئے، آپ کے روز اس کے بارڈر بند کر دیتے ہو، تو کیسے چلے گا یہ ملک؟ یہ جب ہم سچے باتیں بتاتے ہیں تو ہمارے اپنے پختون بھائی ہمیں گالی دیتے ہیں کہ آپ کے سوچ رہے ہیں کہ پاکستان کی بھی حقیقتوں کو ہم بتاتے ہیں۔ ہمارے بزرگوں نے بتایا تھا، بادشاہ ماما نے بتایا تھا، مرتے دم تک وہ معاف نہیں ہوا۔ ولی خان ماما نے بتایا تھا، سچی بات بتائی تھی، مرتے دم تک معاف نہیں ہوا۔ اسفندیار خان ابھی بھی اسی ایج پہ کھڑے، ہم اس کے ساتھی ہیں، ہمارے بھی اتنے ایج تقریباً کوئی 8-10 سال کم ہوگا، ہم اپنے بات پہ قائم ہیں، ہمیں کسی سے حبلوت کے سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم اس خطے کی بات کریں گے، پختونوں کے حق کی بات کریں گے، پختونوں کے ساتھ جو دہشت گردی کا کھیل کھیلا جا رہا ہے اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے، چاہے کسی کو اچھا لگے چاہے برا لگے، اسے ہمیں کوئی غرض نہیں ہے۔ لیکن جو ہمارے خون سے
جو ہمارے شروع سے امریکہ سے جو ڈالر آ رہے ہمارے قبائل کے نام سے وہ بیچاروں کے، تو آج بھی ان کے آپ یقین جانیں، آج بھی قبائلی علاقے میں اگر آپ ایک گھی کا ڈبہ لے کے جاؤ گے نا، اس پہ معصول وصول کر رہے ہیں آج بھی 1921 صدی میں آٹی کی گولی لے کے جاتے ہیں، اس میں بھی معصول وصول کرتے ہیں، اس کو حکومت ٹیکس لیتی ہے. پھر ہم کہتے ہیں ہمارے قبائلی بڑے بہادر ہمارے بھائی، خدا نہ جو ان کے ساتھ کر رہے ہو وہ آپ کو کیسے بھائی کہے گا. مجبوری ہوتی ہے، مجبوری میں تو بہت سے مانا جاتا ہے، لیکن جب مجبوری ختم ہوتی ہے تو خدا اس ملک کو نہ محمود خان توڑے گا، اس ملک کو نہ اسفندیار خان توڑے گا. توڑنے والے بھی آپ لوگ ہیں اور جوڑنے والے بھی آپ جوڑنا چاہتے ہو تو یہ جو فرق ہے تفریق ہے یہ ختم کرو. اگر جوڑنا چاہتے ہو تو افغانستان کے ساتھ ایک اچھے تعلقات رکھو. اگر جوڑنا چاہتے ہو تو اب قبائلی علاقوں میں جو افزائش تھی اس کو ختم کر دو، تو تب جا کے آپ کے پورا بلوچوں کے ساتھ اگر آپ اچھے تعلقات رکھو گے، ایک اچھا فیڈریشن قائم کرو گے تو آپ کا ملک قائم رہے گا، دائم رہے گا. اس میں کسی کو گالن گلوچ کی ضرورت نہیں ہے. اور خاص کر میں اگر یہ کر سکے سنا سکے تو میرے جو الیکٹرانکس میڈیا خاص کر اردو کی، اس نے جس طریقے سے ہمارے محمود خان صاحب کے اوپر جو باتیں کی وہ کسی پاکستانی کو زیب نہیں دیتا. وہ ایک معزز اور ایک قوم پرست لیڈر ہے، اس کے خلاف ایسے باتیں کرنا اس لیے ہمیں پھر اس خطرات کی طرف لے کے جاتے ہیں، اس جو ہمارے ایک دوسرے سے لڑائی اور جھگڑے اس کے طرف لے کے جاتے ہیں جو اس ملک کے اندر رہے، جس طرح آزاد بنگلہ دیش نظر آ رہے ہیں. تو لہٰذا اگر آپ اس ملک کی ترقی چاہتے ہو، خوشحالی چاہتے ہو تو اس میں جمہوریت رہنا چاہیے، آئین رہنا چاہیے، اور ساتھ آپ ان قوموں کے ساتھ ایک اچھی روایات اور ساتھ دونوں ہمسایوں کے ساتھ، اگر ہندوستان کے ساتھ نہیں رہتے ہو کہ مرضی لڑائی لڑنے بے شک لڑ لے، لیکن یہ ایران اور افغانستان کے ساتھ ایک اچھے ہمسایہ کے ساتھ ایک ساورن انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ افغانستان کو مانتے ہوئے اگر آپ تعلقات رکھیں گے تو پاکستان کی بلا ہوگی، پاکستان کی اس خطے کی بلا ہوگی، اس سارے ممالک کے اور عوام کی بلا ہوگی. بہت مہربانی. شکریہ. ایک تو سارے دوستوں کو آپ کو بھی ہمارے ادھر بھی کھانے کا وہ رہے گا تو آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ آپ ادھر بیٹھے ہی رہیں. ٹول مرگرو منگا دلتا کو ٹن ٹکور پروگراموں دا کڑے تو چونگی دا شعیب لگا. السلام علیکم سینیٹر صاحب. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے. آپ ٹھیک ہو؟ جی اللہ کا شکر ہے. یوروشیا ورلڈ نیوز کے ناظرین، یہ ہمارا سوشل میڈیا کا چینل ہے جو پوری دنیا میں جاتا ہے، تو ہمارے کچھ ناظرین کو بتائیں گے آج کی جو تقریب ہوئی ہے اس کے بارے میں. جو ہے یہ باچا خان بابا کی برسی تھی اور ولی خان بابا کی برسی تھی. اور آپ کو پتہ ہے کہ باچا خان بابا وہ شخصیت تھی کہ اس نے دنیا میں یہ متعارف کروایا تھا عدم تشدد، جس کی اس وقت دنیا کو بہت اہم ضرورت ہے. اور آپ نے دیکھا کہ کل ترکی میں جو کچھ ہوا، یہ وہ چاہتا تھا کہ وہ کہتا تھا کہ ٹینک کا مقابلہ ٹینک سے نہ کرو، ٹینک کا مقابلہ عدم تشدد سے کرو، اور وہ آپ نے دیکھا کہ اس میں وہ کامیابی ہوئی. اس وقت جو ہماری دنیا کے ایک جس طریقے سے دہشت گردی کا شکار ہے، تو وہ باچا خان بابا کے آج والا جو کانفرنس تھا، یہ جو لوگ اس کے لیے اکٹھے ہوئے تھے، اس کو ہم تازہ کر رہے تھے کہ باچا خان بابا 18ویں صدی میں 19ویں صدی میں اس نے یہی درس دیا تھا کہ یہ جو ہم نے برصغیر کو آزاد کرانا ہے وہ تب آزاد ہوگا جب عدم تشدد پہ چلیں گے، پروکاری پہ چلیں گے. ہم عدم تشدد سے بڑھ کر برصغیر آزاد ہوا. آج پورا دنیا باچا خان بابا کی اس نظریات، اس سوچ کو، جو ہم تو ان کے پیروکار ہیں، اس سوچ کو فالو کرے گا تو اس دنیا میں امن ہوگا، خوشحالی ہوگی اور ترقی ہوگی. نہیں ہوگا تو جس طرح ابھی فرانس میں 2 دن پہلے جو کچھ ہوا، آپ نے دیکھا کہ ایک شخص نے ٹرک کے نیچے کتنے لوگوں کو مارا، کچل دیا. تو یہ ایک ہم عدم تشدد سے تشدد کی طرف جا رہے ہیں، اور تشدد کا راستہ روکنا دنیا میں عدم تشدد کا راستہ. اس کے علاوہ نہ ٹینک ہے، نہ توپ ہے، نہ میزائل ہے، نہ آپ کا ایٹم ہے. زاہد خان صاحب، آپ کی حکومت تھی پہلے KPK میں، اور ساری دنیا کو پتہ ہے کہ آپ کی حکومت جو ہے اور آپ کی جو پارٹی ہے خاص طور پہ، اس نے سب سے زیادہ قربانیاں دی ہیں، جس میں بڑے بڑے نام ہیں اور جو لوگ شہید ہوئے ہیں. تو یہ کیا وجہ ہے کہ الیکشن میں کیا لوگ بھول گئے آپ کی قربانیوں کو؟
دیکھیں جی لوگ بھول نہیں گئے. آپ کو پاکستان کا اگر تھوڑا پتہ بھی ہو تو پاکستان میں وہ کہہ رہا تھا ہوا آئی نہیں, ہوا چلائی گئی. جب تک کوئی ہوا نہ چلائے تو عوام تو ہمارے ساتھ ہے, لیکن اگر کوئی ہوا چلاتا ہے, اور وہ میں خاص کر آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ملک کے اندر جو فیصلے کرتے ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کرتے ہیں, جس کی وجہ سے ہم ہار گئے تھے. ادروائز عوام تو آج بھی ہمارے ساتھ تھے, کل بھی تھے, آج بھی ہم عوام کے لیے قربانی دے رہے, کل بھی دیے تھے, اور ہم آئندہ کے لیے بھی دیں گے. اور لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ دیکھیں اگر ہم نہ ہوتے تو آپ کے ملاکنڈ ڈویژن میں خاص کر سوات میں پاکستان کا جھنڈا نہیں لہرایا جا سکتا تھا. وہ جھنڈا لہرانے والے عوامی نیشنل پارٹی ہے کہ اگر عوامی نیشنل پارٹی کے کارکن اور ان کے لیڈرشپ قربانیاں نہ دیتی تھی تو آج پاکستان کا حلیہ کوئی اور ہوتا, کوئی اور حکمران ہوتے. یہ جو ابھی ہماری حکومت ہے, جو ڈیموکریٹک حکومت, یہ نہ ہوتی. اچھا, یہ جو موجودہ جو ہے اپنی حکومت ہے KPK کی, وہ چاہتی ہے کہ افغانستان کے جو لوگ ہیں وہ ان کو وہ ویزا وغیرہ نہ دیں اور وہ لوگ واپس چلے جائیں. اور اپنی تقریر میں بھی محمود خان اچکزئی صاحب کا ذکر کیا ہے. انہوں نے کہا کہ جی یہ صوبہ سرحد جو ہے یہ افغانوں کا جگہ ہے. اسی طرح انہوں نے کہا, آپ کا کیا جی اس پہ؟ دیکھیں جی یہ واضح بات ہے کہ اس نے ایک تاریخی بات کی, کیونکہ تاریخی یہ حصہ رہا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. برصغیر کے تقسیم ہونے کے وقت یا برٹش انڈیا جب نہیں آئی تھی تو یہ سارے افغانستان کا حصہ تھے. جب وہ برٹش انڈیا نے قبضہ کیا اس پہ انڈیا پہ, تو اس کے بعد یہ علاقہ انہیں کے ہاتھ میں چلا گیا, جس میں افغانی اپنی سوچ اور فکر سے وہ نہیں مانتے. لیکن چونکہ ایک چیز تو ہے, اب اس کے ہونے کے لیے یہ طریقہ نہیں ہے کہ آپ نے جن افغانیوں کے گھر برباد کیا, اور آج آپ اس کو کہہ دیں, ایک تو صوبائی کی حکومت کے پاس اختیار نہیں ہے, فارن پالیسی تو آپ کو پتہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ہے, تو وہ کس طریقے سے صوبائی حکومت کہتے ہیں کہ ان کو نکال لو, اور کیسے نکال لو. یہ تو آپ کو پتہ ہے UN چارٹر کے انڈر آئے ہوئے, تو آپ اس سب چیزوں کے وائلیشن کرو گے. دشمنی تو آپ نے دنیا میں بہت سارے بنائی ہوئے. آپ کے ایران دشمن ہے, افغانستان کو دشمن بنا دیا, ہندوستان تو پہلے آپ کا دشمن ہے, تو آپ کا دوست تو بتا دینا کہ دنیا میں دوست کون رہ جاتا ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ دیکھیں اس کا طریقہ کار ہونا چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ جی آپ کہہ دیں کہ جاؤ, یہ کیونکہ وہ اپنی مرضی سے نہیں لائے تھے, آپ ان کو اٹھا کے لائے تھے. آپ نے کولڈ وار کو کندھا دیا تھا, آپ نے افغانستان کو برباد کیا تھا. جب آپ نے برباد کیا تھا تو اس کے بدلے میں ان لوگوں نے تو کہیں جانا تھا. تو تاریخ کا حصہ محمود خان صاحب نے بتایا ہے کہ تاریخ ایسا ہے کہ پختونوں کا ایک قبیلہ اگر دوسرے قبیلے سے لڑا ہے تو وہ ہجرت کر چکا ہے, لیکن وہ دوسرے قبیلے کے پاس جب گئے تو اس نے اس کو مہاجر یا اس کو تنگ نہیں کیا, اس لیے اس نے اس تناظر سے بات کی. اچھا, آپ نے اپنی تقریر میں یہ بھی ذکر کیا ہے کہ مارشل لا کا کچھ خطرہ ہے, اگر ایک دفعہ پاکستان ٹوٹ گیا تو پھر اس دفعہ جو ہے بکھر جائے گا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کچھ ایسا خطرہ ہے پاکستان میں مارشل لا کا؟ دیکھیں جو سازش ہو رہی ہے, وہ جس کی طریقے آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی کہتا ہے جی پہلے تو ہم نے دیکھا دمنا تھا, ابھی ایک امپائر انگلی اٹھائے گی, پھر 2 اٹھائے گی, پھر نہیں اٹھ سکا, اور پھر وہ اسی طریقے سے ہم بڑھ رہے ہیں. ہمیں خدشات ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ دیکھیں کہ اگر اس وقت جو آئین موجود ہے پاکستان کا, جو اس وقت پارلیمنٹ موجود ہے, جو آپ نے 18 امینڈمنٹ پاس کیا, اس میں چھوٹے صوبوں کے جو احساسات تھے وہ محرومیت وہ کم ہو چکی ہے. اگر آپ نے اس کو توڑ دیا, کیونکہ آئین کے توڑنے کے بغیر تو مارشاء اللہ لگ ہی نہیں سکتا ہے, تو جب آپ آئین توڑ دیں گے اور جب مارشاء اللہ آئے گا, اللہ نہ کرے کہ آئے, ہم نہیں کہتے کہ لیکن اگر آئے تو پھر اس کی تباہی ہو جائے گی, کیونکہ جب آئین پیچھے آپ کے چلا جائے گا تو آپ کا فیڈریشن نہیں رہے گا. وہ پھر وہ صورتحال کے ہم پہلے سے تدارک کے لیے بات کرتے ہیں, جس طرح ہم نے افغان وار کے لیے کیا تھا, جس طرح آپ کے مشرق پاکستان ٹوٹنے کے لیے ہمارے بزرگوں نے بات کی, جب آپ کو کہا تھا کہ افغانستان میں آپ داخلت نہ کرے, یہ آگ ادھر نہیں روکے گا, آج سب مان رہے. اس لیے ہم ابتدا میں آپ کو آگاہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اچھا, آخر میں آپ سے میں پوچھوں گا کہ آج عمران خان نے کہا کہ ہم دوبارہ سے 26 جولائی سے پھر کچھ کریں گے, سڑکوں پہ آئیں گے. یہ دھرنے کی سیاست جو ہے اور سڑکوں پہ آنے کی سیاست, آپ سمجھتے ہیں اس سے کیا نواز شریف کی حکومت ختم ہو جائے گی؟ دیکھیں جی سب سے عجیب سی بات مجھے نظر نہیں آتا ہے, اگر پیپل پارٹی کہتے تو وہ کہتے حکومت, اگر عمران خان کہتے تو حکومت, تو حکومت چاروں صوبوں کو ملا کر ایک فیڈریشن, یہ ایک مجموعہ ہے. تو حکمران تو سارے, مجھے تو یہ کوئی بات سمجھائے کہ حکمران کون بندہ نہیں ہے, سارے حکمران ہیں. اور ابھی اس وقت آپ کی فیڈریشن کے پاس 18 امینڈمنٹ کے بعد بہت اختیارات محدود ہے, کم ہے, صوبوں کے پاس زیادہ اختیارات ہیں. ابھی اگر آپ اس کو استعمال نہیں کر سکتے ہو تو آپ کے کسی اور سے کیا شکوہ کرتے ہو؟ اگر آپ روڈوں پہ آئیں گے تو آپ روڈوں پہ آنے کے بعد اگر انار کی پھیلے گی تو آپ کی اس پاکستان کی تاریخ کا پتہ ہے کہ اس پہ آخر میں کیا ہوا ہے, آخر میں مارشاء اللہ لگا ہے. اس لیے ہم یہ خدشات کا بار بار ذکر کر کے نہیں ہونا چاہیے. بہتر ہی یہی ہے کہ آپ ایسے کر لیں کہ
जो अगर आप चाहते भी हैं कि नई इलेक्शन हो तो भाई 2 सूबों से हुकूमत से इस्तीफ़ा दे दें और साथ आप नेशनल असम्बली से बड़ी पार्टियाँ इस्तीफ़ा दे दें, इलेक्शन की तरफ बात चली जाएगी। लेकिन कम से कम हुकूमत जमहूरियत तो बच जाएगी ना, आइन तो बच जाएगी। अगर आप सड़कों पे आएंगे तो फिर ये तो न रखे कि फिर आइन और जमहूरियत बच जाएगा, पार्लियामेंट बच जाएगा, फिर तो नुकसान होगा जो सारे पाकिस्तानियों का होगा। अच्छा, कोई इलेक्शन की आप डेट देंगे 2018 में ही होगा या पहले हो सकता है? मेरे ख्याल में ऐसा जो सूरत हाल बनती जा रही है, अगर ऐसे प्रेशर का ये है तरीका है कि वो अगर इलेक्शन चाहते हैं तो मेरे ख्याल में बेट भी ये भी हो सकता है, ये कोई मुश्किल काम नहीं है। 2018 के बजाय 2017 को भी हो सकता है। कोई 6 महीने या 8 महीने या 1 साल अगर पहले हो जाए तो क्या फ़र्क पड़ जाता है। तो मेरे ख्याल में ऐसा मसला नहीं है। और अगर हुकूमत समझती है कि वो इस जो एक बंवर में फंसी हुई है तो उसका एक वाहिद तरीका यही है। चलें जी, हम आप पाकिस्तान के अवाम को, KPK और सारे पाकिस्तान के अवाम को बताइए जी, 2018 के इलेक्शन की आपने क्या तैयारी की है? आप समझते हैं कि आप दोबारा हुकूमत में आएंगे? देखिए जी, ये तो खैर मैं नहीं कह सकता हूँ, लेकिन आवाम की मर्ज़ी है। अगर आवाम हमारी कारकर्दगी को देखे और मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी को तो फिर वो फैसला करेगी। हमें उम्मीद है कि वो हमारे हक़ में इसलिए फैसला करेगा कि हमने अपने बच्चों को अंधेरे से निकाला था, हमने उनके लिए कुर्बानियाँ दी, हमने उसके लिए यूनिवर्सिटीज़ बनाई, कॉलेज बनाए और उसको तालीम दिया। 9 यूनिवर्सिटीज़ हमने 5 साल में बनाए, जिसके 60 साल में सिर्फ 8 बने थे। तो ज़ाहिर है अगर उस तनाजुर से देखा जाए तो हम हकदार हैं, हमें उम्मीद है आवाम हमें वोट देगी। जाहिद साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमारे यूरोशिया वर्ल्ड न्यूज़ चैनल को टाइम दिया और बड़ी तफसीली आपसे बात हुई। इंशाल्लाह आपसे बातचीत होगी। बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, यूरोशिया वर्ल्ड न्यूज़ की तरफ से मैं आपको सलाम पेश करता हूँ और हमारे साथ इस वक्त खैबर KPK के जो साबिक वज़ीर तालीम जो हैं वो मौजूद हैं और इनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप? ठीक ठाक। आज माशाल्लाह बड़ी अच्छी तकरीब हुई है। बिल्कुल, बादशाह खान ने अपनी सारी उम्र जो है वो अदम तशद्दुद को फ़रोग़ देने के लिए, तालीम को आम करने के लिए, शऊर को बेदार करने के लिए, यानी इत्तेफाक व इत्तेहाद पैदा करने के लिए कौम में इसके लिए सरफ़ किया था। और आप लोगों ने तारीख़ पढ़ा होगा कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी उन्होंने सख्तियाँ जो है वो झेले हैं, वो जेलों में रहे हैं, उन्होंने नज़रबंदी की जो सज़ाएँ हैं वो काटी हैं, उनकी जायदादें जो हैं वो ज़ब्त हो गई हैं। यानी जंग आज़ादी में उन्होंने और उनके साथियों ने बहुत बड़ा किरदार जो है वो अदा किया है। और पख्तूनों में तालीम आम करने के लिए उस वक्त उन्होंने आज़ाद मदरसों का क़याम जो है वो अमल में ले आए। इसी तरह हुजरों को और जरगों को आबाद करने के लिए वो ख़ुद लोगों के पास चले गए, तालीम की अफादियत बताई, शऊर को बेदा किया। इसी तरह पख्तूनों में अदम तशद्दुद की जो तहरीक है उसको मजबूत बनाने के लिए उन्होंने अमली इक़दामात जो हैं वो उठाए हैं। यानी बादशाह खान हकीकी मानों में एक खुदाई खिदमतगार थे। वो अपनी कौम की खिदमत जो है वो करना चाह रहे थे बग़ैर किसी गरज के, यानी बेलौस खिदमत करना वो चाह रहे थे। देखिए, मेरे ख़्याल में ऐसे तो कोई इनकार नहीं कर सकता कि बड़ी हद तक मिलिटेंट्स का यानी दहशतगर्दों का ये जो नेटवर्क है वो कमज़ोर हो गया है, उसको ख़त्म कर दिया गया है। रही बात फिर उन फाटा के लाखों की तादाद में जो अवाम है, जो अभी तक IDPs हैं, उनके घर बर तबाह हो गए हैं, तो ज़ाहिर है जंग वाली एक कैफियत थी और इसी कैफियत में नुकसान होना ही ये था। लेकिन अभी हुकूमत को चाहिए, मरकज़ी हुकूमत को चाहिए, सूबाई हुकूमत को चाहिए कि जो नुकसान हुआ है, जो उनकी कारोबार जो है वो तबाह हो गए हैं, जो उनके घर मिस्मार हो गए हैं, उनको जल्द अज जल्द आबाद करके, बहाल करके इन लोगों को बाइज़्ज़त तरीके से वापस जो है वो भेजना चाहिए। तो ज़रब अज़ब की वजह से बिल्कुल मिलिटेंट्स का जो नेटवर्किंग था वो बड़ी हद तक ख़त्म हो गया है, धमाकों में काफ़ी हद तक कमी आई है और ये ज़रब अज़ब का ही नतीजा है। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखें जो हमारी सूबाई हुकूमत है और जो हमारी मरकज़ी हुकूमत है, उनकी गफलत की वजह से फाटा में और खैबर पख्तूनख्वा में टारगेट किलिंग में इजाफा हुआ है। हालांकि फ़ायदा उठाना चाहिए था मरकज़ी हुकूमत को, सूबाई हुकूमत को ज़रब अज़ब से, उन्होंने वो फ़ायदा नहीं उठाया और टारगेट किलिंग में बड़ी हद तक इजाफा हुआ है। अच्छा, आप KPK के वज़ीर तालीम भी साबिक रहे हैं। तालीम अगर हम इंग्लैंड में बैठ के देखें तो पाकिस्तान तालीमी लिहाज से काफ़ी पीछे है
اور خاص طور پہ جو ہائر ایجوکیشن ہے اس میں کافی پیچھے ہے. تو کوئی آپ میسیج دینا چاہیں گے جو موجودہ پاکستان کے حکمران ہیں کہ وہ تعلیم پر بھی توجہ دیں, ذرا کچھ بجٹ بڑھائیں؟ جی بالکل, ابھی تو تعلیم جو ہے وہ پروونشل سبجیکٹ بن گیا ہے, صوبوں کو بڑی توجہ دینی چاہیے. اور میں مثال دے سکتا ہوں کہ جس طرح عوامی نیشنل پارٹی کے دور میں تعلیم کو ہم نے اپنی ترجیحات میں شامل کیا, یعنی ہماری ترجیح اول رہا. ہم نے یونیورسٹیاں بنائیں اور ہائر ایجوکیشن کے لیول پہ ہم نے ڈراپ آؤٹ میں بڑی حد تک کمی ہم لائیں. ہم نے اپرچونیٹیز پرووائڈ کی یوتھ کو, اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہائر ایجوکیشن میں انرولمنٹ جو ہے وہ بڑھا ہے, یعنی لوگوں کو مواقع فراہم کیے ہم نے. اسی طرح ہم نے کالجز بنائے, ہائر سیکنڈری اسکولز ہم نے بنائے. تو مواقع جو ہے وہ پیدا کرنا چاہیے تاکہ ڈراپ آؤٹ پہ کمی ہو اور انرولمنٹ میں اضافہ ہو. وہی بجٹ میں اضافہ کرنا چاہیے. تو تمام صوبوں کو فوقیت دینی چاہیے, اپنی ترجیحات میں شامل کرنا چاہیے. برطانیہ میں آپ نے دیکھا کہ بہت بڑی تعداد میں لوگ یہاں رہتے ہیں, اور یہاں پر سسٹم یہ ہوتا ہے کہ جب کسی کو پاسپورٹ بھی چاہیے ہوتا ہے یا ڈرائیونگ لائسنس بھی چاہیے ہوتا ہے, وہ بذریعہ پوسٹ بھیجا جاتا ہے اور پوسٹ کے ذریعے وہ گھر پہ آ جاتا ہے. لیکن پاکستان میں قطار لگانی پڑتی ہے, پاسپورٹ آفس میں جانا پڑتا ہے, پھر وہاں باہر جو منشی بیٹھے ہوتے ہیں ان کو پیسے دینے پڑتے ہیں. پھر یہ سسٹم جو ہے یہ کافی پرانا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کی حکومت اگر دوبارہ آ جائے KPK میں تو کوئی ان چیزوں میں کچھ بہتری آ سکتی ہے؟ بالکل, وقت کے ساتھ ساتھ ریفارمز ہونی چاہیے, عوام کو سہولیات اور آسانیاں ہونی چاہیے. ہماری تو یہ بدقسمتی رہی کہ 2008 سے لے کے 2013 تک یعنی نامساعد حالات میں, انتہائی نامساعد حالات میں ہم نے کوشش کی کہ ہم اپنی صوبے کی عوام کی خدمت کریں. قدرتی آفات آئے, اسی طرح انسانی آفات آئے, اور آپ لوگوں نے دیکھا کہ ان سخت اور نامساعد حالات کے باوجود ہم نے جس حد تک ہو سکتا تھا ہم نے ڈیلیور کرنے کی کوشش کی. انشاءاللہ آئندہ بھی ہماری حکومت آئے گی تو اس سے بڑھ کے عوام کی خدمت جاری رکھیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ, آپ نے ہمارے یوریشیا ورلڈ نیوز چینل کو ٹائم دیا ہے. انشاءاللہ پھر زندگی دی تو آپ سے ضرور ملاقات ہوگی. ضرور. ناظرین, آج کی جو تقریب ہوئی ہے اس کے جو چیف آرگنائزر ہیں جاوید زمان, جو کہ یہاں پر برطانیہ میں ہوتے ہیں اور آپ کا تعلق قانون سے بھی ہے, تو ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک. میں آپ کو کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ آئے ہمارے پروگرام میں اور اتنی کوریج دی ہم کو. آپ کو میں آپ کو خاص طور پہ مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ ماشاءاللہ بہت بڑی تعداد میں لوگ بھی آئے ہیں اور بہت ہی کامیاب آپ کا جو ہے پروگرام رہا ہے. تو یوریشیا ورلڈ نیوز جو ہمارا چینل ہے اور یہ سوشل میڈیا کے ذریعے پوری دنیا میں اس وقت جا رہا ہے, لوگ دیکھتے ہیں اس کو. تو آج کی تقریب کے حوالے سے کوئی ہمارے ناظرین کو پیغام دینا چاہیں گے؟ ہمارا تو جی دیکھیں یہ ہر سال ہم مناتے ہیں باچا خان اور ولی خان کی برسی کے حوالے سے, اور اس میں یہاں کے لوگوں کو بھی یہ میسیج دیتے ہیں کہ جی جو امن کی بات کریں اور جو ان کا پیغام تھا انسان دوستی کی بات کریں. پھر جو پاکستان میں حالات تھے اس سے اپنے دوستوں کو جو ہے وہ آگاہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جو نئی صورتحال بنتی ہے پاکستان سے, ہمارے دو بڑے معزز مہمان سردار حسین بابک صاحب, سینیٹر زاہد خان صاحب, وہ تشریف لائے تھے. انہوں نے بھی لوگوں کو وہاں کے گراؤنڈ ریئلٹی سے لوگوں کو آگاہ کیا. تو یہی کوشش ہوتی ہے کہ یہاں کے لوگوں کے جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو آگاہی دی جائے, ان کو جو ہے وہ ملک کے صحیح حالات بتائے جائیں اور ان کے ساتھ جو ہے وہ اپنے خیالات شیئر کیے جائیں. جاوید صاحب, آج جتنی پرسنالٹیز اس میں آئی ہیں پاکستان سے, آپ ہمارے ناظرین کو بتائیں گے کون کون سے لوگ آئے تھے؟ کیونکہ تقریب پشتوں میں چل رہی تھی اس لیے میرے لیے کافی مشکل ہو رہا تھا سمجھنا. تو آپ ذرا اردو میں ان کے نام بتائیے گا جو پرسنالٹیز پاکستان سے تشریف لائی ہیں. ہمارے جو ہے وہ سب سے پہلے زاہد خان صاحب جو ہیں, یہ ہمارے مرکزی اسپوکس پرسن ہیں ANP کے اور سینیٹر بھی رہے ہیں. سردار حسین بابک صاحب ہیں جو ہمارے ایکس منسٹر بھی رہے ہیں ایجوکیشن کے, اور اس وقت ہمارے جو ہے وہ پارلیمنٹ میں ANP کے جو ہے نا لیڈر ہیں, پارٹی کے پارلیمانی لیڈر ہیں, وہ لائے تھے. اس کے علاوہ باقی جو ہمارے ڈاکٹرز ایسوسیشن کے دوست تھے, باقی ایسوسیشنز کے دوست تھے, وہ آئے تھے. پھر جو پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے لندن کے جو اور UK کی تنظیم تھی وہ آئی تھی. افغانستان کے جو دوست ہیں ہمارے وہ آئے تھے. باقی جو یہاں پر ہمارے دوست ہیں فیض میلہ آپ نے دیکھا ہوگا, ان کے جو آرگنائزرز ہیں وہ آئے. پیپلز پارٹی کے جو ہے نا ہمارے ابرار میر صاحب اور باقی دوست آئے. تو کافی پارٹیوں کے بھی اور سارے لوگ آئے ہیں. میں آپ کے توسط سے سب کا شکریہ بھی ادا کرنا ہوں کہ وہ یہاں پر جو ہے وہ اتنے شارٹ نوٹس پہ ہمارے پاس آئے. جاوید صاحب, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمارے چینل کو ٹائم دیا. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ویری مچ.
ناظرین آپ نے دیکھا کہ آج کی جو تقریب تھی ماشاءاللہ بڑی اچھی رہی ہے اور ہم نے